پاکستان ته لومړي ځل 3.5 میلیارډ ډالر پور ورکړی شو چې دا د لندن انټر بانک نه 15 سلنه لوړ و او 11 سلنه د نرم شرایطو پور و. نړیوال بانک او IMF یا نړیوال وچی صندوق په دې ډول د سودي ګټې کاروبار کوي. په دې ډول بهرنۍ مرستې د نړیوالو مرستو د یوې نوې فلسفې په بڼه مخې ته راځي چې له ملي بریدونو څخه اوړي. نړیوال بانک او IMF پرله پسې د هیوادونو کورنۍ پالیسي او اجنډا کنټرولوي. د پرمختګ لپاره د مرسته ورکول د دوی کاروبار ګرځېدلی دی. خو څه وایي؟ د نړیوال بانک ژبنۍ ژمنې او دعوې د عامه اړتیاو په تړاو وي، خو غبرګون یې یوازې له تشو خبرو او ادعاو نه وړاندې نه درومي. البته دا اټکل کیږي چې د دوی په باب د ذهنیتونو خرابېدل یوه جدي مسله ګرځېدلې وه او د دوی د لویو او دروغو ژمنو راز افشا شوی دی. نړیوالې مرستې د یو حکومت فلسفه نشو ګڼلی، خو دا حقیقت دی چې پر نړیواله وضع او کورنۍ پالیسۍ دا د ډیموکلیس د تورې په څیر اغېزناکه وي. دا د یو متوازي حکومت فلسفه رامنځته کوي. په ناپوهۍ د مرستو کارول د غبرګ زیان سبب کیږي. یوه لوري ته بهرنی سیاست ضربه خوري، بل لوري ته راتلونکي نسلونه پوروړي کیږي او د داسې پور د ادا کولو مسؤلیت ور په غاړه کیږي چې تر دوی مخکې نسلونو بې ځایه لګولی او ضایع کړی دی. پر دې سربیره پور ترلاسه کوونکي هیوادونه هم باید د غلامۍ کړۍ غاړې ته واچوي. مرستې د ولسواکۍ دښمنه ځواک رول هم ادا کوي، ځکه چې له دې څخه غیر دیموکراتیک خپلسري او ناوړه حکومتونه ګټه اخلي او هغوی له همدغو پیسو نه مخالف لوري ته لوی رشوتونه ورکوي او د هغوی خولې چوپوي یا یې ویروي او چوپتیا ته یې اړ کوي. په دې ډول پر بهرنیانو د تکیې او انحصار روحیې پیاوړې کیږي. له دغسې مرستو څخه د توندلارو بدلونونو لپاره لاره هواریږي. دا داسې معامله ده چې شته ګوندونه هم باید پرې فکر وکړي. نړیوال بانک د مشر مرستندوی پر ځای د سوی خورا شتمن حیثیت غوره کړی دی. اوس هغه د توندو ولسي اړیکو له لارې د خپلې بقا لارې چارې لټوي، خپلې غلطۍ مني او غواړي خپلې تګلارې بدلې کړي. د نیوکیو او اعتراضونو سخت ځوابونه ورکوي او اوس مهال به نړیوال بانک د بېوزلۍ پر خلاف د مبارزې او مقابلې مجاهد ثابتوي. خو له دې سره به شتمن هیوادونه د سود د بخښلو پر غوښتنو فکر وکړي او نه به خپله تګلاره بدله کړي. په دې ډول به بېوزلي هم زیاته شي او بېوزله هیوادونه به د پور او سود تر پلونو لاندې دل شي. د سود ادا کول به د دوی پر بودیجې لوی بار وي. د درېیمې نړۍ هیوادونه د پورونو بخښل د بېوزلۍ د له منځه تلو تر ټولو لویه ستراتیژي کیدی شي، خو نړیوال بانک دې ته پام نه کوي، ځکه له دې څخه دوی د لویې جټکې اندېښنه لري. د نړیوال بانک د چارواکیو او مامورینو خوندیتوب په دې کې دی چې هغوی داسې کومه غوښتنه ونه مني. هغوی د خپلو ګټو ترلاسه کولو او خپلو لویو رقیبانو یعنې د چاپیریالوالو د ایسارولو لپاره په زرګونو پلمې او چلوټې جوړولی شي. د ساري په توګه اضافي لګښتونه او د میډیاو لګښتونه او نور. خو جګړه دوام لري. ځینې هیوادونه د ډېرو بېوزلو هیوادونو د پورونو د بخښنې په باب فکر کوي. معنا دا چې د هغوی هیوادونو په تړاو ډېر فکر کوي چې پورونه ادا کولی نه شي. له دې څخه د دوی موخه د لاندې فکرونو ټال کول دی. دا ټولې درېیمې نړۍ ته بلنه ده چې فکر وکړي چې دوی د 2004 میلادي په کومه ټاکلې ورځ د نړیوال وچی صندوق، نړیوال بانک او د هیواد پر هیواد پورونو بهیر د یوې ګډې پرېکړې له مخې ودروي. دغه ګډه پرېکړه به پور ورکوونکي هیوادونه له دې اقدام څخه راوګرځوي چې پور اخیستونکي هیوادونه وګاښي او ویې ویروي او یا سوداګریز بندیزونو پرې ولګوي. د دې اقدام عقلي جواز دا دی چې تر څو داسې وروستی ګام پورته نشي د نوې استعماره لاره به بنده نشي. دغه ډول ګامونه به خامخا واخیستل شي. خو شتمن هیوادونه اوس دومره شتمن شوي چې په دې توانونو هیڅ نه خبرېږي. هغوی پر دې هم پوهیږي چې د دوی لخوا ورکړل شوي پورونه عامو وګړو ته نه رسیږي. سیاستوال او لوی چارواکي هغه په نیمایي لاره کې نغړي. د نوي استعمار لارښوونې دوی د دې کار دوام ته هڅوي. که د درېیمې نړۍ د یو ګډ اقدام د جواز لپاره نور دلایل په کار وي، نو ولسي قضاوت د دې مسلې ارزونه کولی شي. خو د مرستو له بهیر بندولو سره به دغه ډول نړیواله ترهګري لږ شي او شتمنو هیوادونو ته د اقتصادي ګټو په لټون پسې د ورتلونکو شمیر به هم لږ شي. پر دې سربیره فاسد سیاستوال او حکومتي چارواکي به د ملي شتمنۍ غلا او لوټمار ونه کړی شي.
IMF او نړیوال بانک ونه غواړي هم دوی د بېوزلۍ له منځه وړو پروګرام مهم ارګان وګرځي او د انساني تاریخ په یوې بېساري مبارزې او هڅو کې به شریک شي. یوازې همدغه یو اقدام درېیمه نړۍ د ځواکمنو هیوادونو له برلاسۍ او نوي استعمار څخه ژغورلی شي. ښایي د دغسې ستر اجماع مشري مهاتیر محمد او نیلسن منډیلا وکړي. که د دوی د هیوادونو په دې کې شامل هم نه وي، د دغسې لویې غونډې اهتمام د نادولتي ادارو یو لوی ګروپ او د بېوزلۍ په ختمولو کې فعال کسان کولی شي. که څه هم دغه ډول غونډه به پر یوه مادهیز اجنډا وي، خو پر څو نورو ستونزو هم خبرې کیدی شي. دغه کرنسۍ پیسو نه ځانونه وژغوري چې د هغو ارزښت مرکزي بانک ټاکي او د ډالر او یورو په سیمو کې چلیږي. د هغو پر ځای سره زر باید معیار وګرځول شي. د غونډې ټول برخوال پر دې تړون باید لاسلیک وکړي چې د پورونو د بهیر پیسې به د وسلو په پیرولو نه لګوي. همدغسې دوی باید له ګاونډیو هیوادونو سره د اوربند دوه اړخیز تړون وکړي او یو ګاونډي به د بل د بې ثباتۍ هیڅ هڅه نه کوي. چین ته ووایي چې بازار ته د ټیټې بیې بې کیفیته مالونه مه ورزیاتوئ. له دې څخه وزګارتیا زیاتیږي او د وړوکي او منځنۍ کچې کاروبار ته زیات تاوان اوړي. پر دې سربیره دا کار د بېوزلۍ د زیاتوالي سبب کیږي. داسې کمیټې دې جوړې شي چې د مهارت خاوندان وي. الف له شتمنو هیوادونو سره په خبرو اترو کې یوه خوله وي او پر WT او دې ته ورته مسایلو دې خبرې وکړي. بی د درېیمې نړۍ هیوادونه دننه دې سوداګرۍ ته وده ورکړي. جیم له امریکې څخه دې په وارداتو کې کمبود راولي، ځکه چې د سود د کچې له لوړېدو سره به بازار کې سوړوال راځي. په دې ډول به پوروړي ولس او حکومتونه د پور جلب راقابو کړي او د امریکا صادرات به ګزار وخوري. دال د درېیمې نړۍ هیوادونه د خپل بانکونه جوړ کړي چې ګډونوال او شریکان یې هم د همدې درېیمې نړۍ وي چې د دې هیوادونو شتمني همدلته پاتې شي. د پورونو له بهیر څخه خوندي شوې پیسې د راپورته شوو پانګوالو او کاروباري کسانو ته په ډېر اسانو شرطونو او لږ ګټه پور ورکړي چې په بېوزلۍ کې کمی راوستلی شي. یادونه: لومړی نړیوالو مرستو یو ځانګړی تشخص موندلی دی، یعنې د نړیوالو مرستو کارکوونکي دغو نارینه او ښځینه کارکوونکو ته د بشري ورورولۍ او خواخوږۍ لپاره زیاترو خپل ژوند هم په خطر کې اچولی دی. دوی د یوې نوې زړورۍ نړۍ استازي دي. دغه نارینه او ښځینه کارکوونکي دې له نړیوالو سلاکارانو او قراردادیانو سره پرتله نشي. دویم د نړیوالې ټولنې اصلاح زیاته کارول کیږي، په ځانګړې توګه امریکا دا ډیره کاروي، په داسې حال کې چې دغه ډول ځواکمن ګروپ نشته دی. که په رښتینې نظر ورته وګورو، د نړیوالې ټولنې شتون د امریکا او اروپا د څو هیوادونو په هیلو او غوښتنو کې تر څه حده لیدل کیږي. په دې معامله کې که کومه پیچلتیا نشته، امریکا د نړیوالې ټولنې تر نوم لاندې په منځني ختیځ کې لاسوهنه کوي، خو د کشمیر پر لور سترګې نه ور اړوي. په دې کتاب کې مو د ملنډو په څیر یو ځای یادونه کړې چې که کشمیریان عیسوي مذهب غوره کړي، نو دغه پراخه نړیواله ټولنه به هلته د ولسواکۍ د ودې او د خپل برخلیک ټاکلو د حق ورکولو لپاره فعاله شي. څلېرویشتم: شنه ګوندونه. شنه ګوندونه یا د چاپیریال د خوندیتابه فعالان د ځمکې د کرې د راتلونکي په باب اندېښمن دي. دوی وایي چې تیرو نسلونو له موږ او راتلونکو نسلونو څخه ډیر شیان لوټ کړي دي او اوسنی نسل باید د دې لوټمار مخه ونیسي. د دوی له نظره سره له دې چې د ځمکې کره زموږ په تصرف کې ده، خو موږ ته امانت سپارل شوې ده. موږ دلته هر څه مو چې زړه غواړي نشو ترلاسه کولی. هر نسل ته باید دومره څه ورکړل شي چې دوی یې اخیستلی شي. دغه پور د ځمکې انډول او چاپیریال باید سره ګډون نه کړو. د دې دننه او بهر چې هر څه دې ټول په یو انډول او وزن سره اوبدل شوي دي. د چاپیریال بنسټیز سبق دا دی چې موږ باید د خپل چاپیریال په باب خپل نظر بدل کړو. خپلې بربادونکې تګلارې باید پرېږدو چې د ځمکې کړه او انسانیت ژوندي پاتې شي. دا په رښتیا په زړه پورې فلسفه ده چې یو لړ سیاسي او اقتصادي پایلې لري چې د مارکس له مهاله راڅرګندېږي. دغه فلسفه د یوې ځواکمنې نظریې په توګه په تیره په اروپا کې رامطرح شوې ده. د دې لومړی سبق دا دی چې موږ باید د خپل طبیعي چاپیریال ساتنه وکړو، ځکه که داسې ونه کړو د ځمکې پر مخ به زموږ ژوند ناممکن شي.
د دې معنا دا ده چې انسان باید د خپل ځان لپاره د ځمکې د مخ ساتنه وکړي، د دې لپاره نه چې باید همداسې وشي. تر دې وروسته بل ګام دا دی چې موږ پر دې فکر وکړو چې موږ د طبیعت برخه یو، د فطرت او طبیعت ټولې برخې باید په خپلو کې اړوندې او سره متحدې وي. دا یوازې د ګټې ترلاسه کولو خبره نه ده، بلکې دا د خپلمنځي ودې او غوړېدا عمل دی. که موږ د فطرت او طبیعت په باب دغه ډول چلند وکړو، نو طبیعي چاپیریال به په لا ډېره مینه انسان زیات کړي. موږ باید طبیعت ته د دښمن په نظر ونه ګورو او د هغه د لاندې کولو او له منځه وړلو کړنې باید پرېږدو. یوازې له چاپیریال او طبیعت سره همغږي هم کافي نه ده. موږ باید پر دې وپوهیږو چې موږ هغه هنداره یو چې په طبیعت کې خپل ځان ګوري، بلکې تر دې هم په روښانه وینا موږ د طبیعت برخه یو. 25 سیمه ییزه ډلهبندۍ. په دې مهال کې چې یوازې د یوه نړیوال ځواک واکمني ده، د ځواک هغه تشه چې د پخواني شوروي اتحاد له شړېدو څخه رامنځته شوې ده د چین لخوا ډکه نه شوه، ځکه خو سیمه ییز لوی ځواکونه راپورته شوي دي. د هند سمندري ځواک دومره پرمختګ کړی دی چې اغیز یې تر موریتانیا او د شمالي استرالیا تر لرې سیمو پورې رسېدلی دي. د دې هېواد دفاعي لګښتونه دومره پراخ شوي دي چې د بودیجې د دفاع لپاره یې معقول دلایل نشي وړاندې کېدی. لږ کلونو راهیسې د هند دفاعي بودیجه تر پاکستان 500 ځله زیاته ده، چې د دې په تړاو استدلال کېږي چې دغه بودیجه د دې لپاره ده چې هند له پاکستان څخه خوندي شي، چې له هند څخه 6 ځله وړوکی دی. په 2000 میلادي کال کې د هند په پوځي بودیجه کې 28% زیاتوالی راغی. د دې معنا دا ده چې څومره زیاتوالی راغی هغه د پاکستان تر ټولې پوځي بودیجې زیات دی. د دې خبرې روښانه مطلب دا دی چې هند غواړي د سیمې په کچه لوی ځواک شي. دا باید په یاد ولرو چې هند د امنیت شورا د دایمي غړیتوب غوښتنه کړې او د اتومي ځواک کېدو هیله لري. سیمه ییزه ډلهبندۍ د ساري په توګه آسیایان، یعنې د جنوبي اسیا هیوادونو اتحادیه هم ورو ځواکمنه کېږي. په آسیان او ایکو د جنوبي اسیا هیوادونو د همکارۍ سازمان کې دفاعي همکارۍ نشته، ځکه دا برلاسي نشي ترلاسه کولی. په دې لړ کې د بېلابېلو حکومتونو د کړنلارو شریکول ممکن دي. یادونه: دغه ډول بریالۍ همکاري تل په جغرافیوي توګه کېدای شي. د نظریاتو شریکول او همکاري او ډلهبندۍ ډېر شته. لوی امپراتورۍ او ټول واکمنۍ هم بالاخره له منځه تللې دي. د ساري په توګه د چنګیز خان او تر هغه وروسته سترې ټولواکۍ او ورپسې د برېټانیا امپراتوري چې لمر پکې نه ډوبېده او داسې نورې. 26 متبادل مرکبات. مخکې د حکومت بېلابېلې فلسفې چې لږ ادلون بدلون او ترکیب سره وړاندې شوې، په راتلونکو پاڼو کې به پرې بحث وکړو. په مخکیني یادو شوو نظریاتو پر هر یو د بحث لپاره پنډو کتابونو ته اړتیا ده. کېدای شي زما له لنډون او اسانه بحث څخه د علم او پوهې خاوندان په غوسه شي، ځکه خو زه هڅه کوم چې په هر نظام کې دودیزې بڼې او د هغو اختلافات روښانه کړم. پر دې سربیره به دا هم څرګنده کړم چې په هر نظام کې اصل مرکزیت څه شی دی: الف واکمن، ب ولس، جیم په خپل نظام، دال د دغو درې واړو ترکیب، او یا هی کومه بله نظریه لکه خدای او یا ځمکه چې خلک یې ملکیت دي. نه خلک چې ځمکه یې ملکیت دي، یا انسان چې د ځمکې د کورې د عضوي یووالي برخه دی او هغه په ټولنیز طبیعت کې د نوي راغلي حیثیت نه لري، بلکې د داسې دریڅې حیثیت لري چې طبیعت په خپله پکې ځان ویني. 8 حکومتونه په عملي ډګر کې. اوس موږ د هغو حکومتونو په فلسفو رڼا اچوو چې بېلابېلو هیوادونو غوره کړي دي او ګورو چې د دغو فلسفو له اطلاق نه څه پایلې راوتلې دي. دا هر څه په مشاهده او ارزونه ولاړ دي. هغه سیمې او هیوادونه زما د شخصي معلوماتو او مشاهدې پر بنسټ انتخاب شوي دي چې همدغه یو په زړه پورې او د خپلې خوښې معیار دی. دا ارزونه په خامخا په زړه پورې وي چې بېلابېلې فلسفې څه ډول په کوم حکومتي نظام کې فعالې او خوځندې وي. زه داسې پوهیږم چې شعور د لښتي په څیر بهیر او روان وي، ځکه زما طبیعي میلان د یادښت په بڼه د خپلو افکارو او خیالونو د وړاندې کولو پلوی دی. دغه یادښتونه زیات دي. د کتاب د اصل متن برخه دي او هغه مې په دودیز ډول تر مخونو لاندې په وړوکي لیک او یادښت کې په پای کې نه دي راوړي. دغه یادښتونه د اصلي استدلال برخه دي. اوس به د هغو فلسفو یادونه وکړم چې په فعال حکومتونو کې فعالې دي. د تر بحث لاندې سیمو او یا هیوادونو له چلند څخه افکار او نظریات اخیستل کېدای شي.
اروپا متحد جرمني مشر ورور د فرانسه د جرمني پوخ یار دی او بریټانیا تر ټولو لوی ملګری دی. امریکا د پوځي ملګرتوب لپاره تودې هڅې کوي. یو داسې اقتصادي او سیاسي بلاک چې له جاپان څخه اقتصادي برلاسي او له متحده ایالاتو څخه د سیاسي ځواک د اخیستو اراده لري. یا داسې ویلی شو چې اروپا غواړي هغه موخې ترلاسه کړي چې بېلابېل هیوادونه یې په ترلاسه کولو کې ناکام وو. اروپا د ژوندانه ډېر غوره بیلګه وړاندې کوي او په ورځني ژوندانه کې د سیاسي او تخنیکي لاسته راوړنو غوره ګډون ثابتېږي. د اسیا، افریقا او لاتین امریکا په پرتله یې نفوس ډېر لږ دی. پر دې سربیره ښایي د دوی د سوکالۍ سبب هغه شتمنۍ او مال وي چې دوی په لنډه ماضي کې له مستعمرو څخه لاسته راوړی دی. د مذهب رول څرګند دی او زیاتره اوسیدونکي یې سیکولر او له مذهبه بې پروا دي. خو بیا هم مذهب او توکم دوی داسې مسلې دي چې تل شته دي. په تیرو 2 لسیزو کې دغه ستونزې نورې هم زیاتې شوي چې د دوی لوی لامل هغه د بېلابېلو مذهبونو او توکم کډوال دي چې دلته راغلل او میشول او دوی ته په نویو ټولنو کې د ورننوتلو او ګډون اجازه ورنه کړی شوه یا په خپله هغوی پکې ورمدغم نه شول. د درېیمې درجې د دغو مهاجرینو درېیم نسل له ارام اړخونو راووتل. دلته لومړی څوک و پاړکي ته پام وکړئ. په سیاسي اعتبار اروپا مجبوره ده چې د امریکا مشري وکړي او دوی په ګډه لویدیځ بلل کیږي. دا د دویمې نړیوالې جګړې او یو ګډ مذهبي او سیمه ییز یعنی سپین پوستي میراث حتمي پایله ده. یادښت: د مستعمرو د نظام په سبب د اروپا ډیر نفوس کډوال شول. که موږ د شمالي او جنوبي امریکا، استرالیا، نیوزیلینډ، جنوبي افریقا او اسرائیلو نفوس جمع کړو او له دې ټول عدد نه د دې سیمو اوسنی نفوس منفي کړو نو 1 میلیون عدد به باقي پاتې شي. د پانګوالۍ او ځمکوالو نظام ځایي اوسیدونکي ټول تر تیغ تیر کړل. په تیره په امریکا کې دا کار ډیر په بېرحمۍ ترسره شو او لږ آبادي سیمې یې آبادې کړی شوې. هغه ټول خلک اوس په اروپا کې اوسیږي. بیا دغه لویه وچه د افریقا او اسیا له ډیرو بېوزلو سیمو نه لرې پرته ده. د مستعمرو نظام د نړۍ نقشه بدله کړه په تیره بیا د اروپایانو لپاره. دویم، مذهب د اروپا په ټولو هیوادونو کې ارزښت لري. د مذهب په سبب پر 12 کلنو فرانسوي نجونو د حجاب د اغوستلو پابندي ونه لګول شوه ځکه چې دا د مذهبي توب یوه نښه ده. په فرانسه کې که څه هم کلیساوې سړې او ویجاړې دي، بیا هم هر کال په لاوردیس کې 5 میلیونه زیات کارکوونکي راټولیږي. آیا دغه 5 میلیونه خلک د لاوردیس تجربه وروسته بیرته هیروي او خپلو سیکولر دفترونو ته ستنیږي؟ کله چې په واتیکان کې د سنت پیټر کلیسا ته د پاپ د راتلو خبر خپور شي، هلته د پښې ایښودو ځای نه موندل کیږي. دریم، په نړۍ کې چې په کوم ډول بشري حقونه تر پښو لاندې کیږي، په اروپا کې هم دا کار کیږي. خو په اروپا کې د بشري حقونو تر پښو لاندې کېدل نه رسنیز کیږي چې دلته بشري حقونه تر پښو لاندې شول. د ساري په دود د فرانسې د حکومت دغه پریکړه وګورئ چې پر 3 تنو وزیرانو دغه تور پورې شو. په ایډز ککړه وینه دې ناروغانو ته دوام وکړي. له دې نه 1200 تنه ناروغ شول چې 300 تنه یې د ایډز په سبب مړه شول. څلورم، د جرمني کمونیستانو یا د هوریانو په جرمني کې د عقیدې باور بدل کړ. له دې نه ټولنیزه همغږي اغېزمنه شوه. جرمني د اروپا لپاره دومره مهم دی چې بیرته یووالی د اروپا پر اقتصادي او ټولنیز لګښتونو اغېز وکړ. پنځم، د جرمنیانو دغه بیلګه چې هر رایې ورکوونکی باید 2 رایې وکاروي، یو د شخص لپاره او بله د ګوند لپاره. پر دې ډیر فکر او غور پکار دی. پخوا تر دې چې عملي شي، په دې ډول په عدلي نظام کې د غوروالي اټکل کیږي او له دې څخه څو ځلې پایلې ترلاسه کیدی شي. الف، سیاسي ګوندونه به د خیالي پلانونو او طرحو پر ځای سوچه د عمل وړ تګلاره وړاندې کوي. ب، رایې ورکوونکي به د خپلو رایو په باب ډیر څک او هوښیار شي. جیم، په انتخاباتي پروسه کې به د امتناع او انډول اصول عملي شي. سویټزرلینډ. د سویټزرلینډ هیواد داسې پیاوړی مرکزي حکومت دی چې 3 ژبني او قومي توکمي ډلې پکې وي، یعنی جرمنیان، ایټالویان او فرانسویان. دغه مرکز خپل خپلواکي تر هر څه مقدمه بولي. پر پورتني 3 ډلو سربیره یوه بله وړوکې ډله هم شته.
رومانیان چې ژبه یې په سویټزرلینډ کې په رسمي ډول منل شوې ده. د دې هیواد ټول بلوغ ته رسېدلي نارینه روزل شوي پوځیان دي، خو بیا هم یو وړوکی ځانګړی پوځ هم لري. سویس ظاهراً په نړیواله کچه کوم سیاسي هدف نه لري، خو له پوځي پلوه د دې هیواد ته باید کمزوری ونه وایو. دلته یو بېساری جمهوري نظام دی چې په دې کې پر ټولو ملي مسایلو له ولس سره مشوره او سلا کیږي. د ریفرنډم دغه نظام د لیبرال دیموکراسۍ په ثمر او حاصل کې شمیرل کیږي، که څه هم دغسې نظام په یو شمېر نور هیوادونو کې هم شته. یادښت: د دې نظام یو بدل شوی او ډیره بدله بڼه په فرانسه کې هم ده. هلته زده کوونکي او خلک پر کوم کار د ډاډ درلودو په سبب واټونو ته راوځي. د دوی دغه کړنې معمولا د حکومت پر پالیسیو نیغ اغیز کوي. له 1959 میلادي راهیسې په سویس کې یو 4 ګوندیز اتحاد حکومت کوي. د سویس خلک د ټکر پر ځای لار ورکول او ثبات ته لومړیتوب ورکوي. له دې څخه دوی ته ډیره مالي ګټه رسېدلې ده. سویټزرلینډ له هر اړخه د لاسته راوړیو پیسو لپاره جنت دی. راز او پټ ساتل یې قانوني خوندیتوب لري. پر بانکي حسابونو یې د نومونو پر ځای نمرې لیکل شوي او هیڅوک یې پوښتنه نه کوي. دلته شتمني بشپړه خوندي ده. نړۍ د سویس پر خلکو اعتماد کوي، که څه هم ځینې دوکهبازي ادارې د سویس د جوړو شویو شیانو او دارو په باب د پام او احتیاط خبره کوي، خو له دې څخه د سویس د خلکو د اعتماد وړ حیثیت ته څه زیان نه اوړي. ځینو خلکو ته ښایي دا د حیرانۍ خبره وي چې په سویټزرلینډ کې قومي تعصب ډیر زیات دی. ځینو سویسي ګروپونو مال، پیسې او فکر خپلو قومي ګروپونو ته استولی دي، په ځانګړې توګه جرمني او فرانسې او ایټالیې ته، چې هلته تر اوسه د دوی اقتصادي هجرتونه په یاد دي او دوی تر اوسه پورې د توکمي امتیاز مخالفت کاوه. د سویټزرلینډ ډیر ریفرنډمونه دا ښیي چې دوی کډوالي او له یوه ځایه بل ته لیږدول نه خوښوي او غواړي چې د دغه کار مخه ډب شي. په سویټ کې کیڼ اړخي توندلارې که څه هم شته دي، خو برلاسې نه دي. یادښت: لومړی، له دې څخه ښکاري چې په اروپا کې توکمپالنه د خپلې برلاسۍ ځایي د ویاړ احساس دی. اروپا ته د باندې څخه د خلکو له کډوال کېدو سره غبرګون نه دی. سویټزرلینډ له داسې وضعیت سره نه دی مخ شوی. آیا موږ دوی د نازیزم له پاتې شونو څخه وبولو چې د ډیرو اروپایانو لپاره راښکون لري؟ دویم، په سویټزرلینډ کې چې حکومت څرنګه کیږي، له دې نه هم پر ډیر څه پوهیدای شو. د سویټزرلینډ د مشر نوم چاته معلوم نه دی. دا چې د دوی صدراعظم یا ولسمشر او یا لوی سړی څوک دی موږ یې نه پیژنو. د سویس حکومتي نظام څیرو ته ارزښت نه ورکوي، بلکې تر شخصیتونو اوچت دی. څومره چې کوم مشر او لیډر ډیر ځلول کیږي، هومره حکومت کمزوری کیږي. پخوانی بوسنیا هرزګونیا دغه هیواد 45 سلنه مسلمانان دي. 2.4 میلیونه اروپایي مسلمانان دي. ټول د ځوانۍ یو ګلاسیا خلک اسلاو دي. په دوی کې کرواتی مسلمان او سلوویني شامل دي. سربان چې توندلاري سویان دي ادعا کوي چې د بوسنیا له مسلمانانو سره ترکي وینه ګډه ده، خو سربان غواړي سیمه ترې تصفیه کړي. په دې لړ کې کرواتان هم چې کاتولیکان دي غواړي له سیمې وباسي. سربان سیمه له مذهب سره ګډوي. له یوه ناراضه اروپایي پوځ څخه مې واورېدل انسانیت باید له سربیانو څخه پاک کړو. دوی په نوې نړۍ کې داسې بې رحمه او وحشي خلک دي چې د انسانیت بوی هم پکې نشته. دوی بالکل د نازیانو او صهیونیستانو په څیر د سیمې په کچه مجرمین دي. اوس روسان هم پر همدې لار روان دي او صهیونیستانو خو پخوا خپلې موخې ترلاسه کړي دي. بوسنیایي مسلمانان توندلاري نشي بلل کېدی. دغو شریفو انسانانو د لویدیځو ټولنو اخلاقي چلند وښود او د بوسنیا بېلابېلې ډلې او سیمه ییز ګروپونه یې ومنل. په دې سبب په اروپا او امریکا کې ډیره لویه ستونزه را پیدا شوه. د لویدیځوالو اخلاقي زوال د دې سبب شو چې هغوی د سربانو ملاتړ وکړ. یوناني ارتودوکس پاپ او رومي کاتولیک پاپ دواړه د سربانو پر دې ظلم او تیری او د سیمه ییزې توکمي تصفیې پر جنایتو چوپ پاتې شول، چې په دې کې تر څه حده کرواتان هم شامل وو. یادښت: د بوسنیا یوې لانجې یو عام خو ځواکمن خیال ته افسانوي حیثیت ورکړی دی چې شاعر او هنرمند خو د کوترو په څیر بې زیات او معصوم وي. دغه خیال او یا نظر د
حقیقت سره پر ځای دی چې هټلر له خپلو ټولو کارنامو سره یو انځورګر و. د سربانو مشر رودوان کرازک سره له دې چې یو نوموتی شاعر و دا یې ثابته کړه چې ادیب او شاعر د یوې وژونکې بلا بڼه خپلولی شي. دویم، د بوسنیا او کوسو لانجې دغه حقیقت افشا کړ چې روسیه له انساني حقونو څخه سرغړونه کوي. په همدې سبب دوی له سربانو سره په مرسته کې هیڅ ډیل ونه کړ ځکه چې په سیمه ییزه کچه سربان د دوی د کاکا زامن دي او د همدوی په څیر ارتودوکس عیسوي مذهبه دي. جاپانیان د خپل نسل موتوکم د خوندیتابه او ساتنې لپاره ټینګه اراده لري. په تیره تر دویمې نړیوالې جګړې وروسته دوی له نورې نړۍ څخه بیل د خپل نسل او توکم د خپراوي او پیاوړتیا پر جارو بوخت دي. سره له دې چې دوی اوس نورې هیلې هم پالي چې د نورو توکمو په باب له پیړیو راهیسې په چلندونو بیل دي. یادښت: په جاپان کې د 3 یا 4 ماشومانو په باب پر اقتصادي مرستو جدي فکر کوي ځکه چې هلته د بوډاګانو شمیر ښه زیات دی او نفوس یې مخ پر کمیدو دی. د دې اغیزې چې پر نورو برخو لویږي پر هغو سربیره د زده کوونکو د کمښت په سبب د دوی د پوهنتونونو د تړل کېدو اندېښنه پیدا شوې ده. له 1999 میلادي څخه د تقاعد په بودیجه کې تر عاید لګښت زیات شوی دی. که جاپان غواړي چې خپل نفوس زیات کړي نو د نړیوال جاپان چلن هم باید ورسره بدل شي. جاپان د نړۍ په اقتصادي ځواک کې یو بریالۍ بیلګه ثابته شوې ده. کېدای شي جاپان له چین سره په ګډه په 21مه پیړۍ کې د یو نړیوال ځواک په توګه وځلیږي. د جاپانیانو د کار د طریقې او بڼې بریا د حکومت یوه موخه ده. په دې کې ډېر توندو توکمي لومړیتوبونه موندل کېږي. دلته ټولنه او اقتصاد سره ګډ شوي دي. ټولنیزه همغږي بنسټیز حیثیت لري چې له هغې څخه بې دریغه مالي ګټې ترلاسه کوي. په جاپان کې د ژوند کچه ډیره لوړه ده. په همدې سبب دغه هیواد د نړۍ تر ټولو ګران یا قیمته هیواد ګرځېدلی دی. دلته له 500 کلونو راهیسې د لویدیځ په څیر جمهوري نظام دود دی. خو دا کومه اغېزناکه لویدیځه بیلګه نه ده ځکه چې سیاستوالو ته یې لازمه ده چې باید ډیر شتمن وي او د رایو د ګټلو لپاره باید هغوی د شتمنو او لویو سوداګرو او کاروباري کسانو ملاتړ ولري. خو د دې مطلب دا نه دی چې د جاپان حکومت په ښه ډول نه چلیږي. هغه په ډیر ښه ډول چلیږي. بېوزله خلک هیڅ ځای هم په انتخاباتو کې بریا نشي ګټلی. له 1945 میلادي څخه تر 1985 میلادي پورې د لویدیځ د اغیزو د تم کېدو زمانه بللی شو. په دې موده کې جاپانیانو له اسیا او آرام سمندر سره اړیکو ته پام واړاوه. تر دویمې نړیوالې جګړې وروسته د جاپان بیا رغونه پر داسې بنسټونو وشوه چې د دوی فعالې او اغېزناکې بیروکراسۍ د بېسیارې اقتصادي پرمختګ امکانات وموندل. تر دویمې نړیوالې جګړې وروسته یوازې یو سیاسي ګوند یعنې لیبرال دیموکراتیک ګوند LDP پر جاپان واکمني کړې ده. د واکمن ګوند دغه دوامدار حاکمیت د جاپان د بریا ستر راز دی. د 1993 میلادي په دویمه نیمایي کې یو بیل اتحاد واک ترلاسه کړ خو څو میاشتې وروسته بیرته LDP واک ته ورسید. په جاپان کې ډیر پیاوړی کاروباري پاړکي او بیروکراسي ده چې اصلي واک د هغوی په لاس کې دی. سوسیالیستانو په 1993 میلادي کې په ډایټ کې له 200 څخه 80 کرسۍ وګټلې خو د هغوی دننه هم ځینې ستونزې شته دي. د سوسیالیست ګوند کیڼ اړخي کسان په دودیز ډول د 2 خبرو پلویان دي. یو دا چې د پوځ شمیر باید لږ ډیر وي. دویم، جاپان باید د اتومي ځواک کېدو هڅه ونه کړي. خو د سوسیالیست ګوند سوسیال دیموکراتان د دې برعکس نظر لري. دغه کورنۍ بې ثباتي د اوږدمهاله ګټو خلاف ده خو په دې د نړیوال کېدو تمایل ځپل کېدای شي. په جاپان کې ګوند او ټیم پر وګړو برلاسی دی. دغه لوی ځواک چې وړاندې درومي د تاوتریخوالي او ظلم په لوی ځواک بدلیدای شي چې له دې څخه بیا د جاپان ټولنیزه همغږي سخته تر ګواښ لاندې راتلی شي ځکه کېدای شي چې ډیر خلک خپل انفرادي نظر څرګند کړي چې دغه نظام ژغورلی شي. د ځوانانو باغیانه او توند چلند خلک ټولنیزې همغږۍ ته چمتو کولی شي. هانګ کانګ په هانګ کانګ کې د مشهورو اصولو د حکومت نه لاسوهنه واکمني ده.
یعنی د هغه ځای د حکومت فلسفه همدغه ده چې لږ حکومت هم ډیر زیات دی. هانګ د پانګوالي حکومت بشپړه بیلګه دی چې اوس هم شته دی، خو له دې سره سوداګري په سیاست ککړه وکیل نه ده. د حکومت او سوداګرۍ ډیر نږدې شراکت دی. ښایي دا حکومت ته د قراردادونو او ټیکو ورکولو او کاروبارو خلکو ته د غوره فرصتونو برابرولو غوره بر اعلی او روښانه نظام وي. دلته د مستعمرو د نظام په منځ کې ولسواکي حاکمه ده. تر اوسه پورې د برېټانوي بالغانو د رایو پر بنسټ د انتخاباتو له ترسره کېدو پرته په ډیر ښه ډول کارونه پر مخ وړي. خلک په انتخاباتو کې ډیر لږ د رایو اچولو لپاره راوځي. هانګ اوس د چین په واک کې دی، خو په زیاترو معاملو کې خپلواک عمل کوي. حکومت سنجول شوی هڅې کوي چې په ټولنیز ډول لاسوهنه وکړي، د پانګونې رد کړای شویو لاملونه په ملي بهیر کې شامل کړي، پر دې سربیره د لوړې کچې زده کړې او نور خدمات خلکو ته ورسولی شي. د کلتوري او هنري پروګرامونو لپاره په عام ډول په ټولنه کې دننه د هغو د پراختیا او غوړېدو هڅې کیږي. میرمنې په بشپړ ډول په ټولنیزو چارو کې شاملې شوې دي. حکومت په مذهب کې هیڅ رول نه لري. د کاریانو په ژوندانه په ځانګړې توګه د ځوانانو له مذهب سره هیڅ سروکار نشته که شته هسې په نوم دی. د برېټانویانو له اټکلي وتلو څخه یوه ناباوره حالت پیدا شوی و. د دغه ناباوره حالت ځینې اړخونه حقیقي و، ځینې خیالي و او ځینې په مصنوعي ډول پیدا کړی شوي و. تر 1990 میلادي وروسته چې کله هانګ چین ته وسپارل شو، ټولنیز امن او آرامي خراب شول. د برېټانویانو واکمنۍ دلته نږدې 1.5 سل کاله دوام درلود. برېټانویانو هیڅکله هم ولسواک حکومتي نظام ټینګ نه کړ، خو یو ځانګړی جمهوري نظام یې ټینګ کړ چې له هغه څخه تاوتریخوالی را پیدا شو او د بېلابېلو پاړکیو ترمنځ یې کینې او دښمنۍ ته لمن ووهله. برېټانویانو خپل دود وپاله او دوی دا کار په ټولو هغو تر لاس لاندې مستعمرو کې ترسره کړ دی چې دوی یې ترې تلونکي وو. د خپلو پخوانیو مستعمرو په باب د برېټانیا احساس اوس هم هماغسې دی. هانګ چې له کوم ستونزمن حالت سره مخ شي، په برېټانوي اخبارونو کې لوی دعوې کېږي چې که داسې شوي وای دا ستونزه به نه پیښېده. برېټانیا د 2020 میلادي په می کې د هانګ هستوګنو ته د ویزو ورکولو اعلان وکړ. دا کار یې د چین د ځینو اقداماتو په غبرګون کې و. برېټانیا د هانګ اوسیدونکو ته د دایمي ویزې وړاندیز کړی دی. یادښت: په پخوانیو استعماري ځواکمنو یعنې برېټانوي او پرتګال تخلیقي وړتیاوې ثابت قدمي او دینداري په هانګ او مکاوي کې ډیر تبلیغ او وړاندې کړل. برېټانیا هغه ځواک و چې اغیزې په اسیا کې تر پایه پاتې شوې. هانګ او میکاو ډیپریل 40 میله سورور سمندر پر دواړو غاړو پراته دي. میکاو د 1999 میلادي د دسمبر پر 20 د چین واک ته ولوېد. د میکاو پرتګالي مستعمره په 1559 میلادي کې د یو سوداګریز مرکز په توګه آباده کړای شوه. له چین سره یې د خپلمنځي سولې او بقا پر تګلاره ګام واخیست. مکاو په 18مه پیړۍ کې د نړۍ تر ټولو شتمن ښار شو. په مکاو کې سیاسي خبرې اترې یو نارسمي دود دی. د دوی قانون جوړونکي پارلمان 3مه برخه نیغ غوره کېدل، سره له دې چې سورمخي انګریزان دا بل ډول تشریح کوي. چین تر هانګ 8 میاشتې وروسته د میکاو واک په لاس کې واخیست، ځکه چې دوی ته د دغسې تسلط بلنه ورکړل شوې وه. دا هغه مهال و چې مارګریټ تاچر د امریکا تر ملاتړ لاندې د ایکلینډ له عملیاتو نوې راستانه شوې وه او دا دعوه یې کوله چې هانګ د برېټانیې تر نفوذ لاندې پاتې شي. د میکاو نفوذ 450,000 تنه دی چې 4مه برخه پرتګالي توکمه دي. استعماري بادار یې په دې معامله کې مهربانه و. د دې پرتله د تریاکو په تړاو له جګړو سره باید وشي چې انګریزان هغه مهال له وسلو سره پر چین ورننوتل چې په برېټانیا او هند کې دوی د تریاکو بازار په زور وچلوي. د تاچر له تلو سره هغه ټکر نوې بڼه غوره کړه چې تر ننه پورې برېټانوي تګلاره ده. چینایانو له هانګ نه د برېټانویانو د وتلو لپاره یو مهالویش ورکړ. چین وویل چې دوی د 1950 میلادي د جولای تر لومړۍ پورې له هانګ نه ووځي او بیا همداسې وشول. برېټانویانو تر 1990 میلادي د وروسته وضعیت په باب ډیر شور او ذوق جوړ کړ او له چینایي یرغلګرو
نه د تېښتې لاره یې یوه لویه ستونزه وګرځوله. هغوی په خپله د خپل تابعیت او کډوالۍ په قوانینو کې بدلون راوست چې د دوی تر وتلو وروسته د برټانیې پر لور د تېښتې لارې سختې او مرګونې شي. د هانګ ځینو اوسیدونکو له دوکه ورکولو او ژمنو څخه مخ واړاوه او په برټانیا کې د ژوند غوره کولو پرېکړه وکړه. په دې سربیره پر برټانیا کې د ولسواکۍ شعار او په وروستیو وختونو کې پرله پسې اصلاحاتو چین خفه کړ. د میکاو قانون جوړونکې اداره دغه هڅې کوي چې دوی په قرار د چین د نظام برخه شي چې په هغو کې هیواد یو وي خو نظامونه دوه وي. په هانګ کې دغه نظام جوړ شوی دی که څه هم د هغوی په مخالفت برټانوي رسنیو او د تایوان اخبارونه غږونه اوچت کړل. سنګاپور. په سنګاپور کې د نفوسو زیاتوالی ډېر په کلکه کنټرولېږي او په دې لړ کې د قوانینو پر جوړولو تکیه کیږي. په پراخه کچه د قانون له لارې د حکومت نظم او ډسپلین ساتل کیږي. د کورنۍ او د هغو د خوندیتابه لپاره د کنفیوسیس پر ارزښتونو ټینګار کیږي. راکړه ورکړه د بازار له غوړېدا سره سمه چلیږي او هر شي ته پروګرام جوړیږي. سنګاپور د هر هغه شي مخالفت کوي چې د دوی د همغږۍ له روح او د دوی له منل شویو اصولو سره مخالف وي. په دې ډول دوی د نړیوال ذهنیت او د تش په نامه نړیوالو آزادو رسنیو په لاره کې خنډ وي چې پر خلکو خپل نظریات تپي. په سنګاپور کې هغه ټولې هڅې ناکامې ثابتېږي چې نړۍ په امرانه انداز او د مرګ له سزا پرته اداره کوي. حکومت د ټولو اوسیدونکو د ژوند د کچې لوړولو هڅه کوي. په دې لړ کې حکومت د سوداګرۍ سهولتونه زیاتوي او د صنعتونو په وده او پراختیا کې هڅې کوي. دا داسې یو هیواد دی چې پر راتلونکي یې نظر دی. د ټولنیز اسانتیاو د برابرولو لپاره سنجول شوې هڅې کیږي. الف د سنګاپور ډیری اوسیدونکي په ولسي کورونو کې ژوند کوي چې هغه بالاخره وپیرلی شي او یا مخکې پیرل شوي وي. ب د ټولنیزو کړو وړو اصول وضع کیږي او په پاکۍ او نظافت ته ځانګړې پاملرنه کیږي. د سنګاپور قوانینو دغه هیواد پر داسې ځای بدل کړی چې د یوې کورنۍ ژوند او وده پر اخلاقي اصولو ترسره کیږي. د اقتصادي هڅو او خدماتو رسولو له پلوه بریالۍ هڅونې کیږي او د کورنۍ د جوړولو پروګرام او د روغتیا د ساتنې لپاره د اصولو د رعایت په خاطر له اړتیا سره سم قوانین جوړیږي. په مذهبي ژبني او توکمي ډلبندیو کې چینایان برلاسي دي. په لږکیو کې ځایي مسلمانان او مخ پر کمیدو ملایان دي. زیاتره سنګاپوریان غیر مذهبي دي. په سنګاپور کې د پوهنتون استادانو ته تر ټولو زیاته تنخوا ورکول کیږي ځکه خو هلته د لوړو زده کړو خاوندان راټول شوي دي او د زده کړو د کچې د لوړوالي سبب شوي دي. د سنګاپور هغه زده کوونکي چې د دې ځای په پوهنتون کې له شمولیت نه پاتې شي هغوی د استرالیا، امریکا او برټانیا په پوهنتونونو کې د شاملېدو هڅې کوي. د 4 میلیونه نفوس لرونکي دغه ښار په اوسیدونکو کې ملي جذبه ډېره پیاوړې ده. که سنګاپور له استعماري نظام نه وروسته یوه معجزه وبولو بې ځایه نه ده. بېشکه چې دا هر څه هیواد ته یو غوره بیلګه او نمونه ده. تر جاپان وروسته دا په اسیا کې یوازینی هیواد دی چې په رښتینې معنا یې پرمختللی بللی شو. نن سبا هغه د نړۍ په ډېرو شتمنو هیوادونو کې شمیرل کیږي. که د هر وګړي د کلني عاید په حساب ورته وګورو نو د سنګاپور د هر وګړي کلنی عاید تر 10,000 امریکایي ډالرو هم لوړ دی. پاکستان. په پاکستان کې دغه احساس ډېر کمزوری دی چې خلک یې قانون یو قوم او ولس وبولي. ډېر لږ پاکستاني ځانونه یو قوم او ولس بولي. که څه هم په ملي رخصتیو کې چې کوم شعارونه اوچتېږي هغه داسې اغیزه نه پرېږدي. په پاکستان کې قانون تر اوسه پورې یوه ستونزه ده. سیاسي ځواک او ملاتړ د دې لپاره لاسته راوړل کیږي او یا کارول کیږي چې تر قانون او جایزو تګلارو پورته کارونه وکړی شي. د قانون جوړونکو په باب عام نظر دا دی چې دوی قانون ماتونکي او د هغو غلط تعبیرونکي دي او د هر ډول قانون ماتونکي عناصرو ملاتړ او همکاري کوي چې له دې سره د قانون پلوي کول هسې ملنډې ګرځېدلې دي. د شوراګانو انتخاب شوي غړي د ولسواکۍ د نظام پر خلاف د ملي او یا ولایتي ګټو پر ځای د خپلو شخصي ګټو لپاره بوخت وي او ملي ګټې تر خپلو هغو قربانوي. دوی د ټولنیزې سوکالۍ او ښېګڼې هیڅ پروا نه لري. دیکتاتورانه مشري، یاري او انډیوالي پالل، سرپرستي او د مخالف غږ د چوپولو او پټولو لپاره ګډه کړه وړه عام مثالونه دي. له ولسواکۍ سره دغه ډول تجربې هیڅ قدر او قیمت نه لري. په پوره باور له دې څخه دغه تاریخ حقیقت مخې ته راځي چې ولسواکۍ نظام د دې هیواد لپاره موزن نه دی.
سیاستوال په خپله د ولسواکۍ جرلې راباسي چې دوی ته ځواک ورکوي. دغه وضعیت ډیر عجیب دی. د انتخاباتو پر بهیر تل نیوکې او اعتراضونه کیږي. په پاکستان کې د سیاست محور پروګرام او مسایل نه دي بلکې شخص دی. پاکستانی ولس او رسنۍ پر همدې نارو کومې شلوي چې دغه سیاستوال ونیسئ او زندان ته یې واستوئ، خو په هیڅ چا کې دومره همت نشته چې هغوی ته سزا ورکړي. عدالت او نیا او هڅې په یوه خوب او خیال بدل شوی. د سزا د عملي کولو امکان نشته. که کوم ولسي مشر د غلا په تور د سزا وړ وبلل شي نو د هغه ګوند د بېعدالتۍ ډنډورې وهي، ټول تور په عدلي او قضایي نظام ور اچوي چې کله بیا دغه سیاستوال ته د عدلي یا محکمې لخوا برأت ورکړی شي نو د محکمې د ستاینې قصیدې پیل کړي. سیاستوال یو بل ته د سیال په نظر نه بلکې د دښمن په نظر ګوري. ګټونکی یې ځان د هیواد د ټول هست او بود مالک ګڼي. ښایي د ګوندونو پر بنسټ ولاړه ولسواکي د دې حالت مسؤله وي. مخالف ګوند اپوزیسیون زیاتره وختونه د هیواد د نویو ګټو زیان اړولو ته اړم وي او خلک د خپلو ګټو سیاسي ارادو پر پوره کولو بوخت وي. دغه ډول چلن هر حکومت کوي. همدغه تګلاره هغه ولسي مشرانو غوره کړې ده چې دوی د بریټانیا په سوکاله ماڼیو کې په خر مستیو کې ډوب وي. یادښت: حکومت او اپوزیسیون دواړه خپل خپل رول او کردار نه پیژني. ځینې یې کسان غواړي چې مخالف ګوند باید د بشپړ له منځه ولاړ شي. په داسې حال کې چې مخالف حزب یا اتحاد د نوي جمهوریت لازمي برخه ده. له مخالف حزب پرته چې کوم حکومت جوړ شي هغه به ولسواک او جمهوري نه وي، ځکه خو له مخالف ګوند پرته د ملي یووالي ساتلو لپاره د حکومت جوړول بې معنا کار وي. مخالف ګوند یا اپوزیسیون د وضع د سم درک پر ځای د احتجاجونو، لاریونونو او پریکون لاره غوره کوي. حکومت د مخالفت غږ د چوپولو لپاره د زور او ځواک لارې کاروي. د پاکستان بیروکراسي د ځواک په نشه کې ډوبه ده. سیاستوال پر دې هنر نه پوهیږي چې په ښه طریقه د خبرو ناستې ولاړې ولري. دغه بې کفایتي د نړۍ په ډیرو هیوادونو کې شته. دې ته اړتیا ده چې پراخ نظره او د تخلیقي وړتیا لرونکي سیاستوال را پیدا شي. د داسې بیوکراتانو اړتیا هم ده چې معلوماتو ته په عاقلانه نظر وګوري او پر هغو د فکر او تدبیر لپاره وخت ولګوي. په کوم ډول چې نفوس مخ پر زیاتېدو دی په دې کې رښتینی اقتصادي پرمختګ ناشونی دی. سیاسي مشران هغه خلک په وزارتونو او لوړو منصبونو نمانځي چې دوی ته شخصي وفاداري لري، که هغه ګوند ته وفادار هم نه وي. له دې څخه د حکومت په ادارو کې بې کفایتي زیاتیږي. وفاداري د پیسو په بدل کې هم ترلاسه کیږي. دا د داسې سیاستوالو د راقابو کولو لپاره اړین وي چې د پلور لپاره د ژوندي اعلان په څیر ګرځي راګرځي. پایله دا چې دومره لویه کابینه منځته راشي چې د هغې چلول او راقبه کول ډیر ګران وي. په همدې خاطر د سیاستوالو د دغه ډول چلند د څرګندولو لپاره یوه له بلاغت ډکه اشاره یا کوزه وضع شوې ده. په پیل کې چې کومې کوزې جوړېدې ګردۍ مردۍ به وي او پر هر لور به رغړېدې. پر دې سربیره په عامه حمامونو کې چې کومې کوزې وي هغه هر څوک کارولی شي. له کوزې څخه دلته مفهوم همدغه دوې معناوې دي. رایې ورکوونکي هم تر حد زیات بې حسه شوي دي، ځکه چې ګوند مشران چې کومې لاپې وهي دوی ته هغه بې معنا دي. یوازې هغه څوک په ګټه وي چې له سیاستوال سره په فساد کې شریک وي، له سیاستوالو سره بې دریغه ځواک وي او هغوی دومره اغېز او نفوذ لري چې نور ورسره په عذاب وي. بیروکراسي چې د حکومت د دوام ضمانت کوي، د شخصي وفادارۍ پر بنسټ چارواکي پر لوړو مقامونو ټاکل کیږي. بیروکراسي ځواکمنه پاتې کیږي او ځینې وختونه مطلقه ځواکمنه کیږي. په همدې دلیل د سیاسي ډلو فعالیتونه بې اغېزې او بې اعتباره کیږي. د پولیسو مرکزي اداره خپلې دندې له 90% بې حسۍ او بې پروایۍ سره مخ وړي. د هغو تنخواوې ډېرې لږې دي. هغوی د سیاستوالو تر اغېز لاندې هم دي، ځکه خو بې کفایته او په فساد کې ښکېل کیږي او د داسې ادارې بدلون سخت مخالفت کوي چې په هغوی کې د دوی ونډه او ګټې زیانمنېږي. د ساري په توګه د جایداد مالیه نه ورکول کیږي. له حکومتي موټرو څخه شخصي ګټه اوچتول، له وزګار کېدو سره د لنډ مهال لپاره په کوم ګمارل کېدل، خو چارواکي د خاص ماموریت په نوم د بشپړ تنخوا اخیستل او د رسمي ماموریت تر پرېښودو وروسته تر 3 کلونو پورې له حکومتي کور او نور اسانتیاو څخه برخمنېږي او دې ته ورته نور امتیاز هم لري. فساد یوازې د ژوند یو ډول نه دی، بلکې تر دې زیات یو شی دی. هغه خلک چې په فساد ککړ نه وي او پاک ژوند لري هغوی د خپل دې حماقت سزا ګوري. هغوی هر وخت ګواښل کیږي او ویرول کیږي.
کوم چارواکي چې دیانت او صداقت حماقت بولي پر دې نه پوهیږي چې د حکومت عرابه اصلا د همدې 10 سلنه پاکو او بادیانته کسانو په برکت اوړي او روانه ده. صنفي اتحادیې هم په حکومت کې فساد خپرولی. له هغوی څخه ځینې له شک پرته د ټولنې تر ټولو فاسد کسان وي. عدلي ارګانونه، بیروکراسي او قانون جوړونکي ادارې، پر دې سربیره استادان، وکیلان، څارنوالان، خبریالان او په سوداګرۍ بوخت کسان هم په فساد کې تر چا وروسته نه دي. په پاکستان کې سیاسي ګوندونه د غورځنګونو په بڼه ډیر بریالي ثابت شوي دي. په پیل کې د مسلم لیگ غورځنګ پاکستان لاسته راوړ. په دې لړ کې تر ګوندونو شخصیتونه ډیر اغیزمن ثابت شوي دي. دا د هیواد لپاره ډیر په زیان دي، ځکه چې سیاسي ګوندونه د ولسي محبوبیت لپاره تحریکونه پیلوي چې په هغو کې ټولنیز ژوند سخت ګډوډېږي. دلته یوه بله مسئله هم رامخته کیږي. د سیاسي ګوندونو داخلي نظم ډیر کمزوری وي، ځکه چې د واک له ترلاسه کولو وروسته د ګوند فعال کسان د وزارتونو او لوړ مقامونو د لاسته راوړو پر هڅو بوختېږي او سیاسي ګوند نور هم له پامه لویږي. حکومت له سیاسي وضع څخه د خبرېدو لپاره پر څارګورو ادارو ډېره تکیه کوي او په دې برخه کې پر سیاسي ګوندونو هیڅ اعتماد او پروسه نه کوي. په همدې دلیل څارګرې ادارې ځانګړی ارزښت پیدا کوي او ډېرې پیاوړې کیږي. دغه ادارې بیا جوړجاړی کوي او د خپلې خوښې سیاسي مشران رامخته کوي. د وزیرانو او ګوندونو او یا د هغوی دواړو ولس ترمنځ واټن کموي. د سیاسي ګوندونو د مشرانو لپاره هم داسې فضا ښه برابریږي، ځکه په دې ډول د بدیل زعامت د راپورته کېدو فرصت نه برابریږي. پاکستان د اقتصادي تجربو د ترسره کولو خاوره ده. په دې لړ کې پر پانګوالۍ، بې حسۍ، سوسیالیزم او بې هدفۍ تجربې روانې دي. اوس مهال د IMF او نړیوال بانک او د انکل سام کاکا چې مطلب ترې امریکا متحده ایالات دي تر لارښوونو لاندې د پانګوالي نظام د داخلي تګلارې او ټولنیزې اجنډا په توګه غوره شوی دی. اوس جاپان چې په مرستو ورکولو کې چمتو دی په دې سیالۍ کې شامل شوی دی. ملي اجماع یا د رایو اتفاق داسې سبق دی چې هیر کړی شوی دی. تر اوسه پورې د قوانینو، اصولو او ضوابطو جوړولو لپاره په شعوري ډول اجماع نه ده راغلې. نه د ادارو د رغونې او پرمختګ او نه د انتخاباتو د پروسې د روڼوالي د اغېزناکۍ لپاره کوم ګام اوچت شوی دی. بیا هم لنډپارې د پوهې خاوندان همدغه ډنډوري وهي چې ولسواکۍ ته وخت ورکړئ، هغه په خپله لار هواروي. د وخت معامله ډېره نااړونده ده. په حقیقت کې وخت له هغې شېبې پیلېږي چې سیاستوال د لوبې پر اصولو توافق وکړي، بیا به د پرمختګ امکان روښانه شي. خو تر اوسه پورې دا کار نه دی شوی. کله چې کوم حکومت خپله قبله تر څه حده سمه کړي، سیاستوال یې په دې دلیل مخالفت کوي چې دوی له داسې لوبې سره بلد نه وي. په شفاف حکومتونو کې د فساد دوام ګران وي، ځکه خو ټول فاسد لوري بیا لاسونه سره ورکړي او د دغه حکومت د ناکامولو لپاره لاس په کار شي. د پاکستان په اوسني سیاست کې مذهب او مذهبي مشران هم خپل ځانګړی رول ادا کوي. د پاکستانیانو اکثریت وګړي له اسلام سره ژوره مینه لري، خو د انتخاباتو پایلې بیا دا ثابتوي چې دوی د ملایانو حکومت نه خوښوي چې غواړي ځانګړې فقه د قانون په توګه نافذه کړي او هغه د قرآن مترادفه بولي. په 2002 میلادي کې د امریکا خلاف احساساتو تر ډیره حده دغه تمایل بدل کړ، خو آیا دغه تمایل به دوام وکړي؟ زیات پاکستانیان په تیل لرونکو نور هیوادونو کې کارونه کوي. وطن ته د ډیرو پیسو د لیږلو د بېوزله او شتمن ترمنځ واټن تر څه بریده راکم کړی دی، خو بیا هم د شتمن او بېوزله ترمنځ واټن پر ځای دی. پاکستان له هند سره د تفاهم پر بنسټ د خپلو اوسیدونکو سهولتونه له پامه غورځولي دي. د پاکستان سیاسي او اقتصادي بنسټ پر همدې ولاړ دی. دې ته په پټه هند هم هوا ورکوي. یادونه: لومړی، هغه سیمې چې په اوسني پاکستان کې شاملې دي له لرغونې زمانې څخه د هندوانو له واک څخه خوندي دي. دلته تر بودایي پاچاهۍ وروسته هم د هندوانو حکومت نه دی راغلی. د بودایي پاچاهانو پر مهال دغه سیمې له شمالي هند سره یو ځای د لومړي ځل لپاره د هغوی تر واکمنۍ لاندې راغلي. د منځنۍ اسیا مسلمانانو نږدې 1000 کاله د سند او کنګاو پر وادیو حکومت کړی دی. پاکستانی سیمې له 80 تر 100 کلونو د برټانوي امپراتورۍ تر حکم لاندې وي، خو پر هندي سیمو 200 کاله نور هم هغوی واکمن وو. هندوانو د هغوی سیمو د نیولو ډېرې هڅې وکړې چې اوس په پاکستان کې شاملې دي، خو دوی د یادونې وړ بریا ترلاسه نه کړه. هغوی منځنۍ اسیا ته د رسیدو هڅې هم وکړې چې له هغه ځایه اریایي تر هغوی
مخکې خلک او نا آریایان راتلل، خو د هندوکش د هندوانو وژونکی غره د سختو لارو او ګړنګونو لړۍ په سبب دوی بریالي نشول، ځکه چې هغوی د هندوستان له نرمې او تودې هوا سره عادت و. خو هندو مذهب د سند په وادي کې ځای پیروان او ملاتړي وموندل او یو هندو راجا د دیبل داهر د سند حکومت د بودایي شاهانو له لاسه ونیو. د هندو مذهب په دې بریا کې د ګنګا وادي خلکو هیڅ لاس نه درلود، بلکې له دې لښکر سره د راغلیو راجپوتانو لاس و. همدغسې دې ته د منځنۍ اسیا عملیات هم ویلی شو. دا د داهر حکومت ډیر دوام ونه کړ او دې سیمې ته د لومړي ځل لپاره راغلی مسلمان فاتح محمد بن قاسم سند ترې ونیو. راجا داهر انګریزي تاریخ لیکونکی داهار بولي. ترکی او هندو شاهان چې ترکی توکمه یرغل راوړونکي و وروسته د سند وادي پر ډیرو برخو مسلط شول. دوی پر بوتانو سربیره د لمر عبادت هم کاوه، خو هندوان نه و. محمود غزنوي چې اصلا ترک توکمه و تر 25 کلونو پر دوی بریدونه کول، تر دې چې هغوی یې ټول تارو مار کړل. 1200 کاله مخکې چې کله مسلمان فاتحین دلته راغلل چې اوسنی پاکستان یادیږي، نو دلته هغه مهال زیاتره خلک د بودایي دین پیروان و او یا یې هیڅ مذهب نه درلود. د سند یا سند نوم سند هم د هماغه وخت یادګار دی. د اوسنی پاکستان سیمه هغه مهال سپتا سندهو نومیده. زین هغو ته هپتا هندو ویل او په یونانی کې یې هغو ته ایدو ویل. د سندهو ایدو او یا هندو معنا سند او یا د سند دره و وادي دی. که څه هم د سند د پیل په باب له موږ سره معلومات شته، خو د لفظ په سانسکریت کې نشته. ایرانیانو د سند ختیځ لوري ته د میشتو خلکو لپاره هند و، هیدو او یا هند نوم کاراوه. د داریوش ټولواک پر مهال چې د سند یا سند سیمې ته هیدو ویل، د هیدو لفظ واوښت او د انډیا ترې جوړ شو چې ادا کول یې اسانه و. وروسته پرتګالیانو هغه ته انډیا وویل. برېټانویانو هم همدغه نوم کارول پیل کړل. دا باید څرګنده وي چې انډیا کوم لرغونی نوم نه دی. د سند وادي چې اوس پاکستان ورته وایي له لویدیځ او منځنۍ اسیا سره تر اوسني هند زیاتې نږدې او تودې اړیکې درلودې، سره له دې چې د هند او سند وادي په سیمو کې د پنجاب د سیندونو په سبب تګ راتګ ډیر و، خو بیا هم د سند وادي او ګنګا وادي کلتورونه یو له بله بیل و. د جنوب لوري ته د پراخې او سورورې دښتې په سبب دغه تګ راتګ ډیر لږ شو. هغه سیمه چې اوس پاکستان نومیږي بیل کلتور، هویت او تاریخ لري. په 1840 میلادي کال کې جان پلیټس لیکلی دی چې د هندوستان نوم له بنارس څخه تر سټلیج او پاسنوي ولایتو پورې کارېده. کله چې د سند وادي ته په منظم ډول سند وویل شو، نو له سټلیج سند نه پورې غاړې سیمو ته د هند نوم ځانګړی شو. د سند پر لفظ ډېرې څېړنې نه دي شوي، خو د دغو دوو سیمو توپیر ډیر څرګند دی. دلته د غر ټکی هم باید روښانه شي چې د سند وادي هغه مهال بشپړ او طبیعي جغرافیایي سیمه بلل کېدای شي چې د هند سرچینې یعنی کشمیر او د هغه د اوبو ټولې زیرمې او سیمې او نورې د سند وادي برخې په یوه جغرافیایي سیمه کې راشي. تجربې ثابته کړې چې که داسې جغرافیایي وحدت تر یوه اداره او حکومت لاندې وي، نو اداره او نظم یې ډیر غوره او د ښو پایلو لرونکی وي. هند پر اولر بلاج بند جوړولو بوخت دی او پر چناب او جیلم هم د بندونو جوړولو طرحې لري. له دې سره به د ټول پاکستان پر کرنه منفي اغیز پرېوځي. دا د پاکستان د نه خوندیتوب سبب کېدای شي. لکه چې مورتیمرو هیلر وایي، پاکستان د نه ټوټه کېدو یوه سیمه ده چې سرحدونه د طبیعت پر ځای انسان ټاکلی دي. ځینې هندوان په دې نظر دي چې مسلمانان یرغلګر لوټماران دي چې له غرونو راکوز شوي دي. دوی باید بیرته هلته ستانه شي، خو د دې خلکو ډیری برخه چې له حمالې نه تر نرمندا او له بنګاله تر بلوچستانه خواره واره پراته دي، له غرونو او سیندونو نه تیر شوي او دلته میشت شوي دي. په دوی کې چینایان، آریایان او د منځني ختیځ خلک هم شته چې دلته راغلي او میشت شوي دي. سانسکریت ژبې ویونکي آریایان بریدګر وو. سانسکریت او هندویزم له منځنۍ اسیا نه راغلي دي. سپین پوستو آریایانو د سند وادي نه آریایي قومونه چې دلته له پخوا څخه میشت وو محکوم کړل.
وروسته یې د ګنګا وادي سیمې فتح کړې. هغوی د دې ځایي اوسیدونکو داسا یعنې غلام او نوکر بلل. هغوی دلته د خپلواک توکم او ذات پر بنسټ یو نظام جوړ کړ چې د نسلي غلامي دایمي شي. د توکم او ذات بېلوالی یې په ګنګا مهوندي، نرمدا، ګوداوري او تلپاتې وادي ګانو کې په ډېرې سختۍ نافذ کړل او هغوی یې ټیټ ذاتي یا پلید ذاتي وګرځول. د دغو خلکو تر اړ عیسا پورې ډېرې سترګې پرګنې پرتې دي. سنتال، ګوهل، ګونډا او نورو تر ننه پورې د ټیټ ذاتو په توګه ډېر د بېوزلۍ ژوند لري. د ښاغلي ټال بوایزروهیلر په وینا په هند کې برهمني مذهب په 800 میلادي کال خپور شوی. په دې کې د داسې شیانو عبادت کیږي چې د رب النوع حلول پکې کوي. دغه مذهب نن سبا هندویزم دی. دا هماغه زمانه ده چې مسلمانان دې سیمې ته راغلل. محمد بن قاسم په 913 میلادي کې راجا داهر ته ماتې ورکړې ده. تر دې مخکې اسلام د عربي سوداګرو لخوا دلته خپور شوی و. له دې څخه ښکاري چې اسلام او هندو مذهب لږ او ډېر پر یو وخت دلته ریښې ځغلول پیل کړي وي. لکه چې مخکې مو وویل، هندو مذهب مخکې په دې سیمه کې و چې د پاکستان په حدود کې ده، خو دلته چې هیڅکله هم برلاسي نه درلوده. د آریایانو برعکس مسلمانانو فاتحانو د دې ځای عام خلک نه له خپلو ځمکو او جایدادونو محروم کړل او نه یې دوی غلامان کړل، بلکې د دې ځای د اوسیدونکو ژبې یې غوره کړې چې له سانسکریت او پراکت ژبو سره ترکي، عربي او فارسي ژبې ورګډې شوې. نو په دې سیمه او شمالي هند کې وروسته اردو ژبه وغوړېده. تاریخ ډېر داسې مثالونه او ثبوتونه لري چې اسلام د تورې په زور نه دی خپور شوی. د ساري په دود ویلی شو چې په ترکیه، اندونیزیا، ملایا، جنوبي هند، سریلانکا او فیلیپین کې هم اسلام خپور شو، په داسې حال کې چې د دغو هیوادونو خلکو په خپله خوښه او مینه د اسلام دین منلی دی. بیا د اسلام د 200 کلن حکومت په موده کې د هند د ټول نفوس 8 برخې اسلام ومانه. برټانویانو د خپلې واکمنۍ د حدود د وضاحت لپاره د نیمې وچې بر صغیر اصطلاح اختراع کړه. دا هغه مهال مناسبه اصطلاح وه، خو اوس هغه مهال تیر دی. دغه اصطلاح تر څه حده جغرافیوي صداقت لري، خو په تاریخي لحاظ بشپړتوب او اعتبار نه لري. دغه اصطلاح یوازې د انګریزي واکمنۍ لپاره سمه وه، اوس باید پرېښودل شي. اوس د هغې پر ځای د سین وادي، د ګنګا وادي، نرمدا او د کیپ کارن ترمنځ برخه، ځینې وایي چې کاویری وادي یو بیل واحد دی او نور اصطلاحات باید وکارول شي. په تاریخي لحاظ ټولې سیمې ته د نیمې وچې او یا برازمګي اصطلاح کارول نه جواز لري او نه ورته اړتیا شته. غوره دا ده چې پر کومې سیمې کوم هیواد واکمن دی د هغه په نوم د هغوی جغرافیه توضیح شي. هندوانو تر 200 کلونه زیاته موده د مسلمانانو واکمن تر حکم لاندې په امن او سوله کې په یووالي او ګډې همکارۍ ژوند تېراوه. 3.5 کاله پخوا چې کله انګریزان دلته راغلل نو د سوداګرو په بڼه راغلل. بیا تر پردې لاندې د حکومت واګې ترلاسه کولو هڅې پیل کړې او وروسته یې په ښکاره حکومت پیل کړ. ورپسې یې په خپلو کې سره وجنګوه او حکومت وکړه، ځواکمنه هیربه غوره کړه. د دې پایله دا شو چې دلته د هندو او مسلمان ترمنځ د کرکې او دښمنۍ اور بل شو. د اوسني پاکستان پر سیمو د برټانویانو د واکمنۍ موده تر 100 کلونو لږه وه. هغه هم پرله پسې نه وه، کله به وه کله به ختمه شوه. تر دې وخته جګړې د واکمنو او شهزادګانو ترمنځ کېدې. د عامو خلکو عقیدې که څه هم سره مختلفې وې، بیا یې هم په خپلو کې په امن او سوله کې ژوند کاوه. که څه هم د مسلمانانو شمېر لږ و، خو هندوانو له هغوی سره د دښمنۍ لاره غوره نه کړه، ځکه چې هغوی مسلمانان واکمن وه. د دې مطلب دا هم نه دی چې د هندوانو او مسلمانانو ترمنځ د اختلاف ځینې مسایل نه وه. د هندوانو او مسلمانانو ګډ ژوند د ګډې بقا او برخلیک له مخې وه چې وروسته به پرې رڼا واچوه. د برټانویانو د سره وجنګه او حکومت وکړه پلان دومره بریالی و چې اوس پر هغه سوله ییز ګډ ژوند باور کول ګران ښکاري. اوس مهال د ګوندونو جوړېدل او د درجه بندي یو موډ ګرځېدلی دی. دې کار هم هغو اختلافونو ته ډېره هوا ورکړې ده. که پخوانیو د نظرونو یووالي ته پام وشي نو دا ترې معلومیږي چې د ډلبندیو پر لور تمایل زیات شوی دی. د دې پایله دا شوه چې خلک اوس د ډلو او ګوندونو له عینکو معاملاتو ته وګوري او ارزوي یې. په دې کې پاکستاني مسلمانانو او هندوانو وروستي بریدونه هم مات کړي دي. خو د امن لاره تر کرکې په هر صورت غوره او لومړیتوب لري. اوس ستونزه د مذهب نه ده بلکې د خپلمنځي اعتماد ده، سره له دې چې په وروستیو 1.5 کلونو لنډ تاریخ کې د دواړو لوریو لویانو ته له مذهب مسله جوړه کړې ده. که دغه تاریخي حقایق په سم ډول وپیژنو، نو دواړو هیوادونه باید خپل خلک د اقتصادي ستونزو ډنډو ته
ورټیل نه وهي او له خپلو مذهبو او قومي توپیرونو سره باید سوله ییز ژوند زده کړي. په دې ډول دوی د سوکاله ژوند فرصت موندلی شوی. ځینې خلک دا هسې خوب او خیال بولي، خو د دې امکان شته دی. دویم، موږ په تلو کې غواړو څرګند کړو چې د شیعه او سني ترمنځ لانجه هم اوسنۍ ده. له نن 200 کاله مخکې لومړی د شیعهګانو اذان په لیکنو کې یو ایراني وکړ. موږ د نشو ویلی چې د هغه لمسونکی کوم برټانوي و که د ایران د مذهبي مشرانو کارنامه وه. خو اوس خلک د دغو ډلبازیو او مذهبي ډلو په باب فکر کوي. تر دغه شیعه اذان وړاندې دلته یوازې یو اذان اوریدل کېده. ورپسې نور اختلافونه هم راغلل. په دې کې شک نشته چې په 19مه پیړۍ کې بې شمېره مذهبي فرقې او ډلې جوړې شوې. اوس هند او اسرائیل پر اور تیل ور اچوي او د دواړو لوري مذهبي جنیان هغو ته هوا ورکوي. دلته مسئله د اسلام نه بلکې د باور او عقیدې ګرځېدلې ده. دریم، د پاکستان د جوړېدو موخه دا نه وه چې د هند هغه سیمې وویشل شي چې د برټانیا تر حکم لاندې وي. د دې برعکس د پاکستان جوړېدل یو طبیعي او تاریخي لوري ته ورګرځېدل وه. د اګست په 14مه چې د ازادۍ ورځ نمانځل کیږي، که دا له برټانوي حکومت نه د ازادۍ پر ځای د تاریخ بهیر ته د بیرته ورشاملېدو په خوښۍ نمانځل کېدی، دا به ډېره غوره وای. د دې نوم باید د بیرته یو ځای کېدو ورځ وای. د خپلواکۍ د خوښۍ نمانځل په دې معنا نه دی چې موږ تر په دې پخوا غلامان وو. آیا تر 100 کلونو پورې د برټانیې غلامي به زموږ د ذات دا ادراک برخه وي؟ څلورم، جموں او کشمیر د پاکستان او هند ترمنځ د لانجو سبب دي. د دې لوی سبب دا دی چې په جموں او کشمیر کې مسلمانان اکثریت دي، خو هندي راجاګانو څو کاله دلته حکومت کړی دی. د کشمیر په دره او پونج کې چې د نفوسو تمرکز دی، مسلمانان اکثریت دي. د جموں په 2 ولسوالیو کې هندوان اکثریت وه. په لداخ کې د بودایي دین پیروان اکثریت وه. د لداخ په یوه بله ولسوالۍ لیا کې مسلمانان ډېر وه. هندو راجا ګلاب سنګ چې کله کشمیر وپیره، نو په ډېر شمېر هندوان او سیکان هلته کډوال شول. د هند تر ویش وروسته هم زیات پنډتان له کشمیر نه جموں او هند ته کډوال شول. په کشمیر کې مسلمانان نږدې 2 چنده دي. 60% هندوان او نږدې 8% سیکان او بودایان دي. کشمیر په خپله پر ځان بسیا کېدی شي، خو پونج، جموں او لداخ باید له پاکستان او هند څخه خپل اړین توکي وروړي. په عام ډول کشمیر د زیان سیمه ده او خپل لګښتونه نشي پوره کولی. خو دا هم حقیقت دی چې کشمیر د جیلم سیند او چناب سیندونو د اوبو سرچینه ده. ولر جهیل داسې ځای موقعیت لري چې بند پرې جوړېدی شي او چې کله وغواړي د پاکستان لوري ته اوبه ورخوشي کړي. د پنجاب او سند وادي ځمکې د سیلاب تر بربادونکو څپو لاندې کیږي. د دغه ډول یو لوی بند ځواب به ډېر زیات وي. هند د ولر براج په نوم بند جوړولو کار ډېر پخوا پیل کړی دی چې د هند او پاکستان ترمنځ هر وخت ناندرۍ پرې روانې وي. هند له بنګلادیش سره په سر حد کې د پراخه په سیمه کې هم همدغسې کار کړی دی. د هند پروګرام همدا دی چې په کشمیر کې ولر براج جوړ کړي. په فراخه کې د بند له جوړولو سره د بنګلادیش لوري ته د بهیدونکي اوبه له 950 میلیون متر مکعب څخه 9 میلیون مکعب مترو ته راښکته شوي دي. هند هر وخت د اوبو بهیدل زیاتولی او کمولی شي، او د دوی پلمه دا ده چې که د اوبو بهیدل راقابو نه کړي، نو د هیګلي سیند پر څنډه به د کلکتې بندر له کاره ولویږي. هر کال د مون سون په باراني موسم کې هند د بنګلادیش لوري ته اوبه ور پرېږدي چې سیلاب په بنګلادیش کې کروندې تباه کړي او د دوی ځمکې او کلي ترې خوندي پاتې شي. په 1940 میلادي کې برټانوي چارواکي ډېر په بیړه او ګډ وډ حالت له دې ځایه رخصت شول. برټانوي حکومت چې د وتلو کومه نیټه ټاکلې وه، تر هغې هم 11 میاشتې مخکې دوی له هنده ووتل. کېدای شي دا د ماونټ بیټن د شخصي خوښې په سبب شوي وي او یا د برټانوي حکومت پالیسي وي، او سبب او لامل یې هغه زور او شرم وي چې د برټانوي امپراتورۍ له نړېدو سره دوی ورسره مخ شول او نهرو، ګاندي او پټیل هغو ته هوا ورکړه. سایرل ریډ کولف چې وروسته بیا سر سایل ریډ کولف وبلل شو، د برټانوي هند د ویش دنده ورسپارل شوه. هندوانو په خپله د بهارت هند نوم ایښودل خوښ کړل. د مسلمانانو د سیمې لپاره جودري رحمت علیهی د پاکستان نوم وړاندیز کړ. د ریډ کلیف پروګرام دا و چې پاکستان په جغرافیوي لحاظ په 2 سره بیل برخو راشي او د شاوخوا سیمو د مسلمانانو نفوس او اوسیدونکي هم په هغو کې ورګډ او مدغم شي. دغه وړاندیز علامه اقبال هم په خپله د الهاباد په خطبه کې کړی و.
ریډکلف د دغه ویش طرحه په عادلانه ډول نه وه جوړه کړې. په دې توطیه کې د وایسرا ماونټ بیټن د هغه مرستیال وي چې په مینن او د هغه په ملتیا جواهر لال نهر شامل و. ریډکلف د ګودرا سپور ولسوالۍ هندوانو ته وسپارله. په ګودرا سیمه کې اکثریت مسلمانان و او په جغرافیایي توګه هم له پاکستان سره تړلې وه. هند په ویش کې یو ځانګړې سیمه ترلاسه کړه، خو پر دې سربیره یې هند خپل نوم وساته چې د برټانوي واکمنۍ لپاره ځانګړی شوی و. په دې ډول د هند دوه رسمي متبادل نومونه بهارت او هند جوړ شول چې ساری یې په نړۍ کې بل چیرته نشته. دریم نوم هندوستان هم کارول کیږي. هند له کشمیر سره د سرک له لارې اړیکه نه لري. له پاکستان سره یې سرحد تر سلګونو کیلومترو پورې غځېدلی دی. برټانوي تاریخ لیکونکي او دایره المعارف پر دې حقایقو پردې ور اچوي. کله چې په ګورداسپور او کشمیر کې پر عامه وژنه تندې نیوکې وشوې نو ریډکلف وویل ما خو یوازې د راوي سیند له مخې سرحد وټاکه. د ساري په توګه د پاکستان مشهور ښار لاهور د راوي په ختیځ کې دی. د ماونټ بیټن او هندي مشرانو ترمنځ د جوړ شویو دسیسو په باب رښتینې شهادتونه او اسناد اوس براله شوي دي. موهندس ګاندي تر ویش وړاندې کشمیر ته لاړ. د ریډکلف پروګرام یې دومره پټ وساته چې دروغجن ماونټ بیټن هم دا دعوه کوله چې دی پر تفصیل نه دی خبر. ګاندي دا هڅه وکړه چې له پاکستان سره د یو ځای کېدو په باب د راجا هیری سنګ حتمي پریکړه پرې بدله کړي. نوموړي لوی راجا ته وویل چې د ګوردا سپور او بټاله په باب دا پریکړه شوې ده چې د هند برخه به وي. نوموړي راجا ته دا هم وویل چې له کشمیر پرته به پاکستان د یوه نوي زیږېدلي ماشوم په څېر بېوسه او ناتوانه وي. دا د توطیو تنابونه و چې توطیه جوړونکو پاکستان ته د زیان رسولو په موخه سره وبدل. کشمیر راجا ګلاب سنګ په 1846 میلادي کې له انګریزانو نه د 11 میلیونو روپیو په بیه وپېره. د هغه 11مې هندو ډوګرا د دې ځای راجا شو چې له انګریزانو سره په ګډه دلته حکومت کاوه. انګریزانو د ګډ حکومت په بدل کې هغه لوی راجا وټاکه. په 400 کلنه موده کې دا لومړنی هندو راجا و، ځکه چې د سیکانو تر لومړنۍ جګړې وروسته دلته د سیکانو حکومت له منځه تللی و. وروسته یې دلته د سیکانو ټولې نښې له منځه یووړې. دغه هندو لوی راجا د نهرو او وی پی ای مینن په مرسته د ماونټ بیټن په سترګو پټولو له هند سره پیوستون اعلان کړ. التبر لیمب په خپل کتاب نیمګړی پاکستان او د کشمیر مسأله 1940 او 1943 څخه پیل کې لیکي چې د دغه پیوستون اسناد هیڅ ځای هم ونه موندل شول. دلته دا پوښتنه هم پیدا کیږي چې آیا دغسې اسناد شته دي او که نه، او د کشمیر لوی راجا پر هغو لاسلیک کړی دی او که نه. اوس مهال د منیپور خلکو هم داسې پوښتنې راپورته کړي دي چې د منیپور شمالي ریاست پاچا له هند سره د منیپور د یو ځای کېدو پریکړه کړې وه او که نه. پاچا خو هندوانو زندان ته اچولي وه او تر هغه وروسته یې له هغه نه د یو ځای کېدو اسناد ترلاسه کړل. د دې خبرې شواهد شته دي چې هری سنګ له هند او پاکستان سره داسې تړون کړی و چې د هغه له مخې به وضع همدغسې وي لکه چې وه. پر دې سربیره هندي پوځونه کشمیر ته ننوتل. دلته له قبایلي پښتنو سره جګړې وشوې چې تر شایي د پاکستان پوځ و. کشمیر دوی برخې شو. بیدو همدغه مهال هندي پوځونه د جونا ګړه او مان وادار ریاستونه ته ورننوتل. پلمه یې دا وه چې د دوی مسلمانان واکمن له پاکستان سره یو ځای کېدو ته چمتو نه دي، ځکه چې په دې ریاستونو کې هندوان اکثریت دي. تر دې لږ موده وروسته په 1940 میلادي کې هندي پوځونه تر ټولو لوی او شتمن ریاست حیدرآباد ته ورننوتل او هغه یې ونیوه. د دې ځای مسلمان واکمن غوښتل چې خپلواک واوسي. د حیدرآباد ریاست له سویزرلند او یا اتریش څخه چې په وچه کې رئیسار د لوی و. د نفوسو له حیثه هم په وچه کې تر رئیسارېدو پارګوای او بولیا زیات و. دا د تمدن او کلتور مرکز او ډیر سوکاله ریاست و. د هند دریځ دا و چې د دوی د هیواد په منځ کې باید یو خپلواک او بې اختیاره ټاپو نه وي. انګریزانو د خپل ویش په فرمول کې حیدرآباد ته د واک ورکړی و چې خپلواک پاتې شي، چې پر دې ټولو ګوندونو سره یو خوله شوې وه. هند په 1940 میلادي کې د کشمیر مسله ملګرو ملتونو ته یووړه. پاکستان د انتخاباتو ټول پوښتنې وړاندیز وکړ. ملګرو ملتونو د کشمیر د برخلیک ټاکلو په باب د پاکستان نظر خوښ کړ.
هند هلته راضي شو خو په عمل کې په دې برخه کې هیڅ ګام اوچت نه کړ. هند د کشمیر پر مسله خپله تګلاره د هیواد له نورو برخو څخه بیله وساتله. همدغسې د پاکستان تګلاره هم د آزاد کشمیر په باب مختلفه وه. د هند ټول ریاستونه د اساسي قانون تابع دي خو کشمیر خپل ځانګړی قانون لري چې په 1956 میلادي کې جوړ شوی دی. د آزاد کشمیر حکومت د پاکستان اقتصادي او پوځي ملاتړ تر شا لري. د یادونې وړ ده چې هند په 2019 میلادي کې د کشمیر پخواني قانون لغوه کړ او د هند د مرکزي قانون تر سیوري لاندې راوست چې دې کار په کشمیر کې د سختو احتجاجونو څپې راوپارولې. د دې کرښو د لیکلو پورې نږدې یو کال په هندي کشمیر کې سخت ګرځبندیز دوام لري. د آزاد کشمیر حکومت یو صدراعظم او ملي شورا لري. هند تر 2 لکه زیات پوځ پر هندي کشمیر کې د امن ټینګولو لپاره ګمارلی. دغه پوځ د پاکستان د ټول پوځ 2 برابره دی. د پاکستان ټول سیاستوال د هند د بهرنۍ پالیسۍ له مهارت او ګړندیتوب څخه دومره تر عرب او ویر لاندې دي چې دوی تر ننه پورې په 1940 میلادي کې د ویش پر مهال د منل شویو شرایطو له مخې دغه دعوا ونه کړه چې کشمیر زموږ دی. که دوی دغه دعوا کړې وای معقولیت یې درلود. په کشمیر کې د ټولپوښتنې په تړاو د ملګرو ملتونو پریکړه لیکونو له تشو خیزکو او شعارونو پرته هیڅ عملي حرکت نه دی شوی. د دې برعکس هند ته په خپل دریځ له درېدو سره ښه فرصت برابر شو. هند اوس وایي چې د ملګرو ملتونو د قراردادونو د عملي کولو وخت نور تیر شوی دی. د دې دعوې کوم منطقي دلیل نشته خو برلاسي ځواک تر ټولو لوی منطقي جواز وي. په تیرو 50 کلونو کې اوس 70 کلونه هند بېشمېره هندوان او سیکان په کشمیر کې میشت کړل. په 2019 میلادي کې چې هند د کشمیر پخوانی قانون لغوه کړ له دې سره هغه شرط هم له منځه لاړ چې په کشمیر کې د هند د نورو برخو اوسیدونکي ملکیتونه نشي پیرلی. اوس نو دې ته ښه زمینه برابره شوه چې مسلمانان هلته په لږ موده کې په لږکیو بدل شي. هند نړۍ ته دا باور ورکړی دی چې په لداخ کې بودایان اکثریت دي او په اوس حال کې چې په لیا ولسوالۍ کې مسلمانان اکثریت دي او دا هم واقعیت دی چې که بودایي ولس ته د واک ورکړی شي د هغوی هم له پاکستان سره یو ځای کېدو ته خوښ دي. بودایان د اوسني پاکستان په سیمو کې خوندي پاتې شول خو هند بیا هغوی سخت وځپل. په راتلونکي کې چې پر دې مسایلو کوم مشران خبرې اترې کوي دغه مسایل باید په یاد ولري. هند د کشمیر د ازادۍ پر غورځنګ د ترهګرۍ نوم ایښی دی. هند پر پروپاګند او نړیوالو توطیو او جوړجاړیو کشمیر یوه متنازعه سیمه ښودلې ده. د پاکستان سیاستوال او بیروکراتان هیڅکله هم د دې وړ نه شول چې خپل خراب دریځ سم کړي او دا ثابته کړي چې هند غاصب په دولتي ترهګرۍ کې ښکیل او د بشري حقونو تر پښو لاندې کوونکی دی او د کشمیر په معامله کې شکمن دریځ لري. پاکستاني سیاستوال پوچو شعار بازیو سیاسي چلوټو او مانورونو پرته کوم رغنده او اغېزناک کار نه دی کړی. له تیرو 15 کلونو راهیسې په جموں او کشمیر کې د خپلواکۍ تون غورځنګ دوام لري.
په داسې حال کې چې کشمیري ولس له اوږدې مودې راهیسې د هند د ظلم او ستم تر سیوري لاندې دی. اوس هغوی د حکومت پر خلاف پاڅون کړی دی. دا د مسلمانانو لپاره د ازادۍ جګړه وه او د هند لپاره ترهګري وه. دې وضعیت څو ځله دواړه هیوادونه د جګړې پر کرښه درولي دي. تر دې مخکې دوی بربادونکې جګړې پیښې شوي دي. دغه معاملات د نړیوالې ټولنې لپاره مهمه ده چې په بیړه پام ور واوړي. دا داسې لانجه وه چې دواړو هیوادونو یې درنې پوځي لګښتونه اړ کړي دي چې دواړه هیوادونو ته له زغمه وتلي دي. هند تر اوسه پورې 90,000 تنه کشمیریان یوازې دې لپاره وژلي دي چې د دوی واک پرې ټینګ پاتې شي. د انسانانو وژنه هره ورځ دوام لري. دغه خبره باید په یاد ولرو چې په پاکستاني کشمیر کې د خپلواکۍ کوم غورځنګ نشته. له دې څخه هم ښکاري چې کشمیریان څه غواړي. معنا دا چې که دلته هم د ازادۍ کوم غورځنګ وای نو مطلب به یې دا و چې د آزاد کشمیر ولس غواړي د پاکستان له منګولو ځانونه وژغوري. د پاکستان پر دې ادعاو سربیره په دواړو برخو کې داسې غوښتنې شته چې کشمیر باید د یو خپلواک هېواد په حیث د هند او پاکستان دواړو له تسلطه آزاد وي. پر دې سربیره په کوم ډول چې هند د کشمیري ولس پر خلاف کوم سیاستونه پلي کوي، پاکستان د ډیورنډ فرضي کرښې هغه لوري ته د پرتو ولسونو پر خلاف عملي کړي دي. 5 ځینې کسان د هند او برټانیې د اجنډا تر اغېز لاندې راغلي. پاکستان ټولنې او سیاست ټولې خرابۍ د خپلې تنګ نظرۍ په سبب د دوو قومي نظریو زیږنده ګڼي. د دوو قومي نظریو پر بنسټ د مسلمانانو او هندوانو لپاره په برټانوي هند کې 2 بیل هیوادونه په پام کې ونیول شول. RS چې جن سنګ وشو او هندو پر ساده شوشینیا او PGP یې بېلابېلې بڼې دي. په ښکاره یې دا ولیدل چې د دې اکثریت تر سیوري لاندې ژوند څه معنا لري. هغوی پر دې پوخ باور لري چې مسلمانان له غرونو راښکته شوي دي. هغوی باید بیرته حمل ته ولاړ شي او هندوان باید پر دې ټول هیواد حکومت وکړي چې انګریزان یې پرېږدي او ترې درومي. هندوانو په 1940 میلادي کې لومړی ځل دا فرصت وموند چې د سټیلج له آسام او هندي کشمیر نه تر کیپ کومرون پورې یو متحد حکومت جوړ کړي. تر دې مخکې دوی هیڅکله داسې فرصت نه و موندلی. د یوې قومي نظریې مسلمانانو پلویانو له هندوانو سره د اوسېدو تجربه یوازې د انګریزانو د واکمنۍ تر مودې پورې محدوده وه، ځکه خو دوی یوازې فرضي او نظري خبرې کولې چې د ابوالکلام آزاد او غفار خان غوندې تنګ نظره مشرانو ورته لمن وهله. دوی دا نه شوی اټکل کولی چې هندوان په سلګونه کلونو د مسلمانانو تر واکمنۍ لاندې ایښېدل. اوس که د اکثریت پر بنسټ دوی ته حکومت او واکمني رسېدله نو څه به یې نه کول. آزاد وروسته پر خپله غلطۍ وپوهېدل او د کانګرس مشري نهرو ته پرېښوده. د چوپه شوي عاقلانو هم یو ځانګړی ډول دی چې غوښتل یې هندوستان یو هیواد وي. هغوی ته پکار دي چې په هند کې د مسلمانانو پر وضع فکر وکړي. دا هم باید په یاد ولرو چې په کشمیر کې مسلمانان اکثریت دي. دا د شکر ځای دی چې محمد علي جناح پر وخت پر دغو غلطیو وپوهېد. د 1915 کال په انتخاباتو کې له 11 څخه په 2 ولایتونو کې د کانګرس حکومت جوړ شو. په ځانګړې توګه په UP، بهار او CP کې تاریخ پرې ګواه دی چې هلته دوی پر مسلمانانو بېدریغه ظلمونه وکړل. دغه خلک چې عموما اسلام دښمنه داسې فکر کوي چې دوی قومي نظریې د مذهبي توندلارۍ سبب شوي دي او له دې نه مذهبي کرکه او فرقه پالنه زیږېدلې ده. په 1885 میلادي کې کانګرس جوړ شو چې هندوان پکې اکثریت و. بیا همدغه مهال سر سید احمد خان د 2 قومي نظریو اړتیا احساس کړه. د 20مې پیړۍ په پیل 1906 میلادي کې مسلم لیگ تایید شو. د هندي کانګرس رول په بېلابېلو پړاوونو کې د انګریزانو دښمن د ټول هند پلوی او هندوپاله سیاسي ګوند په توګه و. کله چې کانګرس براله هندوپال ګوند شو، مسلم لیگ هم د یو فعال سیاسي ګوند په توګه د یو بیل هیواد غوښتنه وکړه. موږ دا نشو هیرولی چې په برټانوي هند کې د اوسېدونکو مسلمانانو اکثریت په تیره په هغو سیمو کې چې مسلمانان لږکي وو د 2 قومي نظریو ملاتړ وشو. د دې 2 هیوادونو جوړېدل یوازینۍ حل لاره وه او دغه غوښتنه دیموکراتیکه هم وه. چا چې ویل مسلمانانو ته باید بیل هیواد جوړ نشي، د هغو فکر دیکتاتورانه او غیر دیموکراتیک و. آیا دا ثبوت کافي نه دی؟ په 1945 میلادي کې مرکزي او په 1946 میلادي کې ولایتي انتخابات ترسره شول. مسلم لیگ په انتخاباتو کې ګډون وکړ او په مرکزي شورا کې په اکثریت مسلمان میشتو سیمو کې 90 سلنه کرسۍ وګټلې. د دې بریا سبب 2 قومي نظریې وې. په 13 او 40 لسیزه کې هندي کانګرس ګوند د ډیرو غورو
مغزو په مرسته نه ستړي کېدونکې هڅې وکړې. له دوی سره د نهرو سوسیالیستي ذهانت، د ګاندي ولسي چلونه چې پر هغه د ذات د نفي تقدس راغوړېدلی و او د پیټرمبل د توند دریځ او چلند مرسته ملګرې وه. دغه درې ګونې یووالی په ډېر احتیاط او هوښیارۍ جوړ شوی و چې لوی اصلونه یې عقلانیت، خیر او ښېګڼه او ګواښ او ویرول وه. د محمد علي جناح تر راوړاندې کېدو پورې مسلمانانو سره د هغوی ځواب نه و. جناح دغه لوبه په ښه ډول وارزوله او یو داسې دریځ یې غوره کړ چې د کانګرس مشرانو یې ځواب نه شو ویلی. د کانګرس او درې ګونې اتحاد سره جناح په یوازې سر مقاله کوله. کانګرس ماونټ بیټن ته دا تمه ورکړه چې که د انګریزانو تر تلو وروسته هند یو حکومت پاتې شو نو دی به یې د ګورنر جنرال په توګه غوره کړي. ځکه خو هغه تر ممکن حده د محمد علي جناح مخالفت وکړ او پاکستان ته یې ډېر زیان ورساوه. دا د ماونټ بیټن ښه په یاد و چې هندوستان انګریزان له مسلمانانو ترلاسه کړی و او مسلمانان تل د دوی دښمنان وه. دغه حقیقت تر ننه د انګریزانو پر انسانو راغوړېدلی دی. که جناح او مسلم لیگ د هندوانو لوبه ښه نه وای درکړې، نن خو په پاکستان کې مسلمانان دا ګوري چې په هند کې له مسلمانانو سره څه ډول چلند کیږي. یوه بله نسبتا وړوکې ډله د دوو قومي نظریاتو مخالفت په دې دلیل کوي چې یووالی او وحدت ترویج غوره بولي. دغه خلک د سوسیالیستي نظریاتو لرونکي ایډیالستان دي. دوی په پټو سترګو د دې نظریې پلویان دي. دوی پر دې نه پوهېږي چې عملاً څه پیښیږي. اوس مهال چې د مذهبي کرکې او نه لورینې کومه څپه راپورته شوې ده، هغه دواړه هیوادونه پکې رانغښتي دي. ښایي دوی له تاریخ خبر نه وي. تاریخ داسې نه دی لکه دوی چې غواړي. د ټوټه کېدو پر مهال چې په کوڅه او واټونو کې کوم تاریخ ولیکل شي هغه ډېر بل ډول وي. خو ښایي دوی نه غواړي چې له داسې حالت سره مخ شي. په دې کې شک نشته چې په ډېرو نورو سیمو کې بیا اندېښنې او ناکرارۍ وي چې وخت پر وخت به یې خونړۍ هنګامې راپورته کړې. دغه حالت په هند کې اوس هم دوام لري او فرقه شخړې په یو معمول بدلې شوي دي. د پاکستان له جوړېدو او وروسته پیښو څخه دا معلومیږي چې څو ځله د دې ځایي خلکو خپل پیاوړی او د دفاع وړ حالت پرېښی او له روا دواو څخه هم پر شا شوي دي. لومړۍ خبره دا ده چې د دوو قومي نظریو اطلاق یوازې پر اکثریت مسلمان میشتو سیمو نه کیږي بلکې پر ټول مسلمانانو دی. دویمه خبره دا ده چې ویش د ولایتونو او د ولسوالیو او سیمو نه و. وروستۍ خبره دا ده چې د شملې تړون له مخې کشمیر دوه اړخیزه ستونزه ده. سره له دې چې ملګرو ملتونو د ټولپوښتنې پر ترسره کېدو پرېکړه لیک صادر کړی دی. د پاکستان د مصیبتونو او ستونزو ریښې بل ځای دي. د دوی قومي نظریې سره تړاو نه لري. که لامل لټونو ویلی شو چې دا د قانون تر پښو لاندې کولو ته میل دی چې په دې کې قانون جوړونکي، بیروکراتان او ولس ټول شامل دي. بل لور ته د پاکستان بې دریغه مخ پر زیاتېدو نفوس دی. د هند پرله پسې پارونکي سیاستونه او سرتنبګۍ دي چې په دې سبب ډېرې لویې پیسې په دفاعي چارو لګول کیږي. هیله ده چې اوسني او راتلونکي حکومتونه دغه ستونزې حل کړی شي. پر دې سربیره د بیروکراتانو، کاروباري خلکو، وکیلانو، ژورنالیستانو، خبریالانو او مامورینو او نور فشارونه هم لوی ستونزې دي. په سیاست کې د پوځ رول د تل په څیر روان دی. پوځي حکومت د پاکستان لپاره ناآشنا نظام نه دی. هر ځل چې سیاستوال حکومتي نظام ټوټه کړي نو پوځي حکومت خامخا راځي او بیا د بیرته تلو نوم نه اخلي چې پر همدې هغوی بدنامه شوي دي. د سیاستوالو له شرارتونو او مکاریو سره وسلوال ځواکونه له کلونو راهیسې د ملکي حکومت د پاللو پر هڅو بوخت وي. سیاستوال غواړي دا ثابته کړي چې اصل مسئله د حکومت چلولو نه ده. په دې معامله کې د پوځ نظم او ډسپلین د ستاینې وړ دی. ولسواکي په دې هیواد کې د ریښو ټینګولو هڅې کوي، سره له دې چې سیاستوال د هغه د ناکامولو په لاره کې خنډونه جوړوي. پښتو ژباړن محمد زبیر شفیقي وایي دلته د اثر لیکوال ډېر براله د پاکستان د عیني واقعیتونو خلاف د پوځ د رول ستایونکی دی. په داسې حال کې چې حقایق بل ډول دي. په پاکستان کې پوځ حاکم دی او سیاسي ګوندونه او مشران مجبور دي چې د پوځ تر سیوري لاندې حکومت وچلوي. دلته دیموکراسي د اصولو پر ځای د پوځي بوټونو تر درانه بوج لاندې ده. یادښت: آیا پوځي حکومت د دیموکراسۍ په وده کې د لازمي او ضروري تم کېدو حیثیت لري؟ که داسې وي نو د راتلونکي پوځي حکومت اجنډا به هم وي. د پاکستان ځینې داسې حقیقي او بنسټیزې ستونزې شته چې حل کول یې یوازې د سیاستوالو له توانه لرې دي. پاکستان باید په 20 ولایتونو وویشل شي. په هر ولایت کې له 5 تر 7 میلیونه خلک باید وي. ناتوانه سیاستوال پنجاب د مشر رول په توګه ګڼي او یوه پخوانۍ ستونزه راپورته کوي.
د مرکزیت له منځه وړل له اوږدې مودې راهیسې اړین ګرځېدلي دي. هر ولایت د انتخاباتو له لارې یووالی او یا اعلی وزیر ټاکلی شي. پر دې سربیره د 40 او یا 50 سیاستوالو یوه انتخابي شورا جوړولی شي چې په هغې کې لږ او ډېر 10 تنه تکنوکراتان وي. په دې ډول د 8 تنو په شاوخوا کې کابینه جوړېدی شي. پر دې مرکز پیاوړی شي. ځایي حکومتونه به ګټور او اغېزناک شي او ټولو سیمو ته به یوازې برابر اقتصادي خدمات ورسېدی شي. له دې سره به لویو ښارونو ته د کوچېدو تمایل او بهیر هم ختم شي او د قانون پلي کېدل، د امنیت ټینګېدل او نور مسایل به هم په مناسب ډول حل شي. پاکستانی ولس پر اسلام ژور باور لري، خو دغه باور او عقیده په منظم ډول ځینې مذهبي کسان له ستونزو سره مخ کوي. پر لاډ سپیکرونو پارونکي ویناوې کوي او د اسلام د مینې د پیغام پر ځای د کرکې پیغام خپروي او ولس بیزاروي. ځینې وایي چې د لاډ سپیکرو له لارې چې کوم شور او ذوق خپریږي دا بدعت دی. د خدای کلام چې په ډېر لوړ غږ خپریږي اوریدونکي پر هغه نه پوهیږي. په دې ډول د الله کلام په غیر ارادي توګه پر لاډ سپیکر پر داسې شور بدلیږي چې د فهم وړ نه وي. د دې ستونزې حل ډېر اسانه دی. په جوماتونو کې د لاډ سپیکرونو 2 سیټه ولګول شي. یو دې د اذان لپاره ځانګړی وي او بل دې د غږ په مناسب لوړوالي د لمانځه او خطبې لپاره وي چې یوازې په جومات کې دننه واورېدل شي. ښارونو ته له اطرافو د خلکو کډوال کېدل د کرنې د بې باوره حالت او لږ عاید په سبب دي. د نفوسو ورځ تر بلې زیاتوالی او د کلیوالو سیمو د محرومیت زیاتېدل کرار ټولنیز چوکاټ ماتوي. کراچۍ له 5 تر 6 میلیونه خلکو د اوسېدو وړتیا درلودی شي، خو د هغې نفوس تر 12 میلیونه اوښتی دی چې ورځ تر بلې زیاتېږي. پلان جوړونکي دا نه احساسوي چې د کراچۍ اصلي ستونزې د ټولنیز او اقتصادي فشار زېږنده دي، خو د فرقه‌ایي شخړو او سیمهییزو او قومي فتنو په بڼه راڅرګندېږي. چارواکي باید له هوښیارۍ کار واخلي او لاهور خوندي کړي چې د کراچۍ پر لاره ورو روان دی. د هېواد دغه دویم لوی ښار تر هیڅ پام نه کیږي. پاکستان د نړۍ له څو ګوتو په شمار هېوادونو څخه یو دی چې دلته زده کړې په 2 ژبې کیږي، یعنې په اردو او انګریزي ژبو. درېیمه ژبه هم په 3 ولایتونو کې لوستل کیږي، خو تر ټولو په لوی ولایت یعنې پنجاب کې پنجابي ژبه نه لوستل کیږي، بلکې برعکس هغه د سپکاوي وړ بلل کیږي. یو درېیم نصاب په مدرسو کې لوستل کیږي. له دې نصابونو سره 4م نصاب هم ډېره ګړندۍ وده کوي. هغه کاروباري خلک چې زده کړې یې د سرو او سپینو د راټولولو وسیله ګرځولې ده. د اردو غیر معیاري کتابونه یې په غیر معیاري انګریزي ژبه ژباړلي او ټیټ او منځني پاړکي ته یې د انګریزي میډیم په نوم وړاندې کوي. د دغو انګریزي میډیم ښوونځیو وضع تر ټولو نازکه ده. دغه حالت به بالاخره د ټولنې پر ناانډولۍ تمام شي. 4 نصابونه 4 ذهني چلندونه پیدا کوي. موږ د ماشومانو یو داسې نسل روزو چې خپلمنځي تفاهم او پوهېدل به ناشونی وي، ځکه خو د یوه لاس او یو نصاب جوړول تر ټولو مهمه اړتیا ده. هندوستان دا په نړۍ کې دویم تر ټولو د زیات نفوس خاوند هېواد دی، خو څومره ژبني، ډلهییز، فکري، توکمي او مذهبي اختلافونه چې په هند کې دي ښایي په بل هیڅ هېواد کې نه وي. دا داسې یو هېواد دی چې د هندوانو د بیا راپورته کېدو لپاره ډېرې هڅې کیږي او هندي کلتور او هندي قومي مزاج ډېر ځلول کیږي. هند داسې یو ځمکه ده چې هندوان پرې حکومت کوي او انګریزانو دوی ته په ډالۍ کې وړاندې کړې ده، لکه چې مخکې مو یادونه کړې. هندوانو تر دې مخکې هیڅکله هم پر دومره لوی هېواد واکمني نه ده کړې. دا د هندو توا د وړاندې کوونکو لویانو کارنامه ده. تر دې وړاندې پر دومره پراخه ځمکه د واکمنۍ تصور د هندوانو په اساطیري افسانو کې موندل کیږي. په هندوستان کې داسې یوه ولسواکي ده چې په هغې کې د مشرانو د صلاحیتونو او واکونو په حواله د درجبندۍ یو تاریخ دی. د پارلمان د غړیو غیر پارلماني کړه وړه په هغو معاملو کې کیږي چې د پارلمان اړوند وي او یا په پارلمان کې اړ او دوړ او لاس او ګریوان کېدو اړوند وي. د پارلمان ښه غړی هغه دی چې د لاس او ګریوان کېدو ډېره وړتیا وښیي او هماغه ښه رایه وړي. دلته پوخ سیکولریزم دی چې د هېواد د معقولو ګټو ساتنه کوي. په دې کې ملي ګټې ډېرې دي او د مذهب تر فشار لاندې راوړو او له هېوادونو معاملاتو څخه د بیلولو هڅې کمې دي. یادښت: هندو کلمه دلته یو داسې ټولنیز نوم دی چې تر ویش مخکې د ځایي فرقو او د هغوی د مذهبونو لپاره کارول کیږي چې له سانسکریت ژبې سره یو ځای له اریایانو سره دلته راغلي وو. هغوی نسلونه هم چې په دغو سیمو کې وو د مذهب په خپراوي کې خپل رول ادا کړی و.
د دې ځای پخواني اوسیدونکي هم په بېلابېلو سیمو کې اوسېدل. هغوی لومړی ځل مغولو مات کړل او په ځان کې جذب کړل. بیا اریایانو دغه کار تکرار کړ. اریایان د کروندګرو او شپنو له ګډو وډو توکمونو نه جوړ وو، خو یو څه زیات خواریکښ او سختسري وو. دغه نسلونه وروسته له سیکایي تهنیز پاریتونو، هینو او کسشانو سره هم ګډ شول. څېړونکي دا هم وایي چې لرغونو ځایي اوسیدونکو اریایان او د نورو توکمونه له پنجاب نه د باندې وشړل. هغوی د جمنا په ختیځه څنډه آباد شول چې همدلته اریایي کلتور وغوړېد او پراخ شو. پخواني ځایي اوسیدونکي څوک وو؟ د دې درک هیڅ نه معلومیږي. په غالب ګمان هغوی تر استري لایټ خلکو څخه له پخوا زمانې څخه نه وو چې په نرم دا وادي کې اوسېدل، لکه بهیل، کول، شفټال، ګونډ او نور سرټال، بوای، وهلیر. د هندوانو تاریخ د مذهبي عقیدې د څلورو لویو بدلونونو په مناسبت پر څلورو لویو دورو ویشلی دی. لومړی د ویدونو زمانه چې د هغوی ځانګړی امتیاز د عناصرو نمانځنه وه. خلکو دا ګنې او اندار او نور عبادت کاوه. دغه زمانه د سرسوتي سیند په ریګ کې تر ورکېدو مخکې زمانه ده. سرسوتي سیند ښایي خپل مخ اړولی وي او د سټلیج او جمنا پر اوبو به ور یوځای شوی وي. دویم برهمني دوره چې په هغې کې د برهما نمانځنه وه. دغه مهال په ریګونو کې د سرسوتي له ورکېدو څخه تر میلاد تر 600 کاله مخکې د شاکیه مني تر راتلو پورې زمانه ده. دریم د بودایانو زمانه چې امتیازي ځانګړتیا یې د نروان ترلاسه کول دي. دغه زمانه تر میلاد 600 کاله مخکې څخه تر 800 میلادي پورې غځېدلې ده. بودایان خپل مذهب امتیازي ګڼي، خو د مهاویره پیروان چې جین ورته وایي ځانونه هندوان ګڼي او دا توکم پر توپیر باور لري، خو بودایان دا نه مني. څلورم د برهمني دین راژوندي کېدلو چې امتیازي ځانګړتیا یې د اوتارونو نمانځنه ده. اوتار د مطلق حقیقت کومه بڼه او سره څرګندېدل دي. هغوی ارباب الانواع ګڼل کېږي. دغه زمانه له 8000 میلادي څخه تر ننه پورې غوړېدلې ده. بودایي دین له هندو مذهب څخه پر دې بیل دی چې په دې کې له خدای څخه انکار کېږي او د توکم او ذات نظام هم نه مني. لکه چې مخکې مو هم ویلي دي، د نروان په باب خیال او تصور د هندوانو د میکش له تصور سره توپیر لري، خو دواړه د ارواو د تناسخ او یا د اواګون د عقیدې وروستۍ بڼه ده. په نروان کې له کومې لویې او لوړې هستۍ څخه انکار کېږي او داسې ګڼل کېږي چې اروا ورکه او غایبه شوې ده. د میکش له مخې اروا د بیا زیږون له دورې څخه نجات مومي او په اتما یعنې کلي اروا کې ور جذبېږي او خپل ځانګړی هویت یې ختمیږي. په هر صورت د بودایانو په دوره کې د پخواني هندویزم اغیزې پاتې وې. په دې دوره کې یو پنځم هندو مذهب راڅرګند شو چې د هغه له مخې د براهما د مانځنې پر ځای د رام، چندار او کرشن او نور مانځنې پیل شوه چې هغه یې د وشنو لیدونکي او مادي بڼه ګڼله. هندو داسې نوم دی چې تر سیوري لاندې یې هندي مذهب راټول شوی دی. دا د بېلابېلو عقیدو سامي مذهبونه یهودیت، عیسویت او اسلام له مثال څخه په ښه او غوره طریقه پیژندل کیدی شي. توپیر یوازې دلته دی چې د هندوانو عقیدې په خپلو کې سره یو ځای شوي او یوه عامه بڼه یې خپله کړې ده. په داسې حال کې چې یهودیت، عیسویت او اسلام خپل بیل هویت او ځانګړتیا وساتله. اوسنی هندویزم له پخواني سره ډیر بدل دی، لکه اسلام چې له یهودیت سره توپیر لري او بیل دی. د هندویزم په شپږم ډول کې د وسنو یا شو ټول او تارونه یو له بل سره ګډ شوي دي. په دې ډول په زرګونو مسلکونه د یوه هندویزم تر چتر لاندې راټول شوي دي. د هندویزم دغه نوی تعبیر او تشریح په نوي دوران کې هر ځای غوره کړی شوې ده. برېټانویانو په 18مه پیړۍ کې د بېلابېلو فرقو او مسلکونو د پیروانو پر یو ځای راټولولو لپاره د هندویزم نوم وړاندې کړی و. نهرو په خپل ژوندلیک کې لیکلي چې د هندویزم په نوم څه شی نشته. په مهابهارت کې د 10 میلیونه فرقو یادونه شوې. د ټولو فرقو سره یو ځای کول او ځایي دیوتاګانو رب النو ته د اوتار بڼه ورکول یوه بریالۍ طرحه وه. د هندو جامع نوم هر ځای د منلو وړ دی، خو د دوی پیروان د خپل اوتار عبادت کوي. د دې مذهب روایت له 600 میلادي څخه پیل شو او تر 1200 میلادي پورې یې دوام درلود. دا د هغه هندو مذهب چې د نن ورځې مذهب دی. دا د ویدونو له هندویزم او نورو سره ډیر توپیر لري.
یو بل ساری دا دی چې امپراتوري په اروپایي انداز په انډیا بدله کړه. د برټانیې تر بیرغ لاندې انډیا هند د نن تر هندي انډیا ډیره لوی او پراخه وه. اوسنی هندي انډیا د هند نوم غوره کړ چې بهارت تلفظ کیږي چې له مهابهارت لوی هند نه اخیستل شوی دی. خو دوی بیا دا مناسبه وبلله چې د انډیا لفظ هم وساتي. د دې حکومت په دې کې چې انډیا ورته وویل شي نو د انګریزانو د پریښي هیواد میراث خور به وي چې هند، پاکستان او بنګلادیش ټول پکې شامل و. د دې یو ساره دا دی چې هند هلته پاکستان ته په یو نندارتون کې د ګډون بلنه ورکړې وه چې د دې تاریخي سیمې تصویري بیلګې او لرغوني آثار پکې نندارې ته وړاندې شول. هند د دغه لرغوني آثار او تصویرونه ټول په خپل واک کې وساتل او له بیرته ستنولو نه یې په دې پلمه انکار وکړ چې دا خو د دوی خپل ملکیت دی. د سند د وادي کلتوري آثار د پاکستان له جوړېدو څخه له وړاندې مهال سره اړوند دي. په موهنجو داړو او هړپه کې موندل شوي آثار له هند سره هیڅ تړاو نه لري. خو هند بیا د هر هغه څه مالکیت ادعا کوي چې په برټانوي هند کې و. دوی په تبلیغاتو، هنر، پوځي، اتلانو، فن او ادب ټولو کې د دغه غصبه مالکیت دعوادار دي. ځینې شاعران د پاکستان له سیمې سره تړاو لري خو دوی هغه د خپلو شاعرانو په نوم معرفي کوي. دا شاعران او شهزادګان چې په پاکستان کې وي پاکستان یې نه خوښوي او ښه نه ورلګي. په دې ډول هند د نیمایي برټانوي واکمنۍ پر خاوره د هند نوم ایښی دی او پاکستانیان په خپله بې عقلۍ په همغه لوبه کې بوخت دي چې اصلا د هند لوبه ده. یادښت: هند په دوو نومونو بهارت او هند یادیږي. په دې اثر کې چې د بهارت هند نوم وړاندیز شوی دی پر دې ډېر بدګمانۍ او تاریخي شکلونه لرې کیږي چې د هند له بدلیدونکو جغرافیایي کیفیتونو څخه د تاریخ په بېلابېلو پړاوونو کې پیدا کیږي. په دې سربیره باید د بهارت هند هویت هم پوخ او وټاکل شي. د دې بې سره او خپلسري هیواد د ژوندانه په هره څانګه کې داسې کوږوالی د خلکو په ځانګړیو عقیدو او ژوندانه کې اخیستل شوی دی چې د هندوانو په اروا کې کذب او دروغ پالي. د بهارت په هند کې د خلکو تخلیقي نبوغ او د لرغونو اوسیدونکو احساس داسې وغیز پر دوی پریښی سره له دې چې د دوی لومړنی خلک هم نه دي. خو دوی یې دعوه کوي. د ساري په توګه د هندي لپاره د یوانګري رسم الخط لیکدود د 19مې پیړۍ په لومړیو کې پرمختګ وکړ. دا یو غبرګون و چې د هندي او اردو لپاره د فارسي لیکدود پر خلاف راوچت شو. د هندي اردو لپاره د فارسي لیکدود څخه له پیړیو راهیسې دود و، که څه هم دغه د هاجا توري له 9مې او 10مې پیړۍ راهیسې شته و چې له برهمني او خاروشتي څخه اخیستل شوي و. د هندي منظم او رسمي لیکدود تر اردو څو پیړۍ وروسته وغوړېد. د دواړو ژبو ماخذ او سرچینه پنجابي، برج بهاشا او کهاري لهجې وې چې د هندوانو او مسلمانانو د دواړو یو شان ژبې وې او خبرې پرې کولې. اردو یو لړ فارسي، ترکي او عربي الفاظ ورسره جذب کړل او فارسي لیکدود یې غوره کړ. د اردو ژبې درجه یې حاصله کړه. دا باید په یاد ولرو چې تر دې مخکې فارسي ژبه څو پیړۍ په هند کې رسمي ژبه وه. دا هر څه په پنجاب کې د څو پیړیو په اوږدو کې تیر شول. تر دې وروسته اردو حیدرآباد دکن ته ورسېده او له دغه ځایه د ډیلي پوځي چوڼۍ ته راغله. په دې موده کې یې خپل خط او خال ډیر وځلیدل. په پیل کې یې اردو ژبې ته په نارسمي ډول ریښته ویل. بیا دا له عربي او فارسي سره د تړاو له مخې او د عربي او فارسي د لیکدود په سبب په مسلمانانو کې ډیر معقوله ومنل شوه او په نامسلمانانو کې هم دود شوه. د انګریزانو د واکمنۍ پر مهال هندوانو د دې برخلاف د اعتراض غږ اوچت کړ او ځانونو ته یې خاورشتي او برهمي لیکدود غوره کړ چې دویانګري ورته وایي. پر اردو او هندي دواړو ژبو د پخوانیو پلرنیو ژبو اغیزې پرتې دي او دواړه کلتورونه باید په خلاص زړه ومنل شي. یو بل مثال هم ورکولی شو چې په 1000 میلادي کال کې کاغذ هندوستان ته ورسېد. په همدغه زمانه کې د عربانو په واسطه کاغذ اروپا ته هم ورسېدلی و. د اسلام د مخه په هندوستان کې د رګوید شاسترونو، اپشنشت، رامیان، مهابهارت، بهګوت، گیتا او یا کوم هندي سپېڅلی کتاب د شتون ثبوت نشته. د هندوانو دا ادعا رښتیا ده چې دغه کتابونه به د پاڼو پر ټوټو لیکل کېدل او بیا کاغذونو ته رانقل شول، خو پر پاڼو د لیکل شوي کتاب یوه ټوټه هم نشته. دا رښتیا ده چې پر ځینو نسخو به د اسلام اغیزې لوېدلې وي، لکه د پخواني هندوستان د نیکونو د رسم او رواج اغیزې چې پر اسلام لوېدلې دي. یادښت: په اروپا کې د کاتولیک او پروتستانت ویشت د ارتودوکس عیسویت له یوې ارزونې سره
او د جاپان سامورایي اخلاقو بحث د کتاب دغه برخه ښایي زیاته متوازنه کړي، خو ما دا پریکړه وکړه چې دا کار ونه کړم. دا یو ساری یې کافي دی. نور مثالونه یې ښایي د لوستونکو په ذهن کې وي. د بهارت هند د نړۍ له هغو هیوادونو څخه دی چې بېوزلي پکې وروستي حد ته رسېدلې ده. د سواد کچه مناسبه ده او په زیاترو ښارونو کې د توکمپالنې احساسات ډېر تاوده دي. دلته یوه اوږده اقتصادي سیالي پیل شوې ده چې ښایي ټولنیز حالت ورسره بدل شي. د نفوسو د کنټرول لپاره چې کوم پروګرام پیل شوی دی د هغه نظم ډېر غوره دی. د هغه تیاره اړخ د اندرا ګاندي هغه هڅه وه چې په زور یې د جراحي عملیاتو په واسطه د نطفې بندولو لپاره نافذ کړې وه. پر هغو توند ولسي غبرګون راوچت شو او هغه یې له اعلی وزارت لاس مینځلو ته اړ ویست. د پانګوالۍ او سوسیالیزم ترمنځ د جوړ جاړي په سبب په رنګارنګ ډول یو بل ته ورته اقتصادي وده کوي. حکومتي او نه دولتي یا خصوصي دواړه سکتور فعال دي. اوس مهال شخصي کاروبار د سامرت ویر صادراتو کاروبار ته میل زیات شوی دی. پر دې فکر کیږي چې ځینې صنعتونه او ادارې خصوصي کړای شي. د توکمپالنې او امتیاز نظام د ټولنې په ټولو پاړکیو کې د ژوند د اړتیاو په توګه شته. خلک له خپل نوم سره د خپل ذات او توکم وروسته اړې لګوي او په ځانګړې توګه یې هغوی له لوړ ذات سره تړاو ولري. په هند کې توند فرقه‌یي مسایل دي. پنجاب کې د سیکانو مسأله ده. په کشمیر کې د مسلمانانو او په ناګالینډ او مرزوم کې له عیسویانو سره ستونزې دي. دوی له هند څخه بیلتون غواړي. په اړیسه او ګجرات کې هم دې ته ورته ستونزې شته دی. یادښت: لومړی، د نرمدا سیند په شمالي او جنوبي سیمو کې یې ژبنۍ او سیمه ییزې لانجې د پرله پسې هڅو له مخې تر ډېره حده راقبو کړي دي، خو دغسې مسله بیا راپورته کیدی شي. سیمه ییزې محلي ګوندونه په اکثریت انتخاباتو ګټي. هغوی هر ګوند د خپلې سیمې په کچه نفوذ او مقبولیت ګټلی دی. دا داسې ګوند دی چې له پامه یې نشو غورځولی. دویم، سیکان په هندوستاني ټولنه کې بشپړ وریو ځای و، خو بیا په هغوی کې داسې احساس را پیدا شو چې په سیاست، ماموریتونو، قراردادونو او نورو شیانو کې له هندوانو سره امتیازي چلند کیږي او هندوانو ته لومړیتوب ورکول کیږي. اکالي دل د سیکانو یو سیاسي ګوند دی. د هغو د مخ په زیاتېدو شهرت او نفوذ د مخنیوي لپاره اندرا ګاندي او راجیو ګاندي د سیکانو بل مخالف ګوند جوړ کړ. اندرا ګاندي د هند د لومړني صدراعظم جواهر لال نهرو لور وه چې له یوه فارسي مذهبي فیروز ګاندي سره یې واده وکړ. نوموړی له هندي لیډر موهنداس ګاندي سره هیڅ تړاو او خپلوي نه لري. سنجي ګاندي د الوتکې د راغورځېدو په یوه پیښه کې مړ شو، ځکه خو د هغه پر ځای د هغه مشرور راجیو ګاندي صدراعظم شو. راجیو ګاندي هم وروسته د یوې تاملۍ ځانمرګې بریدګرې ښځې په برید کې ووژل شو. سنجي ګاندي د دې ګروپ د مشرۍ لپاره سینډ بنډروال وټاکه. نوموړی د سیک توکمپالنې علمبردار شو. د نوموړي محبوبیت او ولسي ملاتړ د دې سبب شو چې د هندوانو او هند په لوی دښمن بدل شي. سیکانو د نوموړي په شخصیت کې خپل ازادي او ژغورنه لیدله چې دوی ته یې د خالستان په نوم یو بیل وطن وربخلی شوی. خالستان معنا د خالص او سوچه خلکو خاوره ده. خالستان غورځنګ کرار زور ونیو او تاوتریخوالی یې پیل کړ. خالستان د پاکولو لپاره د هندوانو وژنې پیل شوې. د هند په نورو ځایونو کې پر دې توند غبرګونونه پیل شول او سیکانو سره توپیري چلند پیل شو. هغوی ته د سیک پر سترګه کتل کېدل او قاتلان وبلل شول. له دې سره تاوتریخوالی او کرکه نوره هم زیاته شوه. سینډ بنډرونوال او د هغه خالستاني پوځونو د سیکانو سپېڅلی زیارت طلایي معبد په جنګي کلا بدل کړ. حکومت له دې نه خطر احساس وکړ ځکه چې سیکانو هندوان ووژل. پر عامو هندوانو سربیره معتدل او منځلاري سیاستوال، مخبران او د امنیتي ځواکونو غړي هم ووژل شول. سیکانو به هغوی ووژل او بیا به یې طلایي معبد ته پناه یووړه. اندرا ګاندي پریکړه وکړه چې پر طلایي معبد به پوځي یرغل کوي. دا کار ترسره شو او سینډ بنډروال او د هغه ډېر نږدې ملګري په دې برید کې ووژل شول. په سیکانو کې د دغه مقدس معبد د بې احترامۍ په سبب د سختې غوسې او غم څپې راپورته شوې، خو هغوی څه نه شوی کولی ځکه چې د خالستان غورځنګ سرخوندیان ټول په همدغه معبد کې کلابند او یا نیول شوي وو. خو د دې پوځي عملیاتو غبرګون داسې و چې د اندرا ګاندي یو سیک ساتونکي له خپل بل ملګري سره په هغې وژونکي برید وکړ او ویې وژله. هندوانو وسلې راپورته کړې، پر سیکانو یې بریدونه پیل کړل او په سلګونو سیکان ووژل شول.
دغه مهال په ټول هندوستان کې د سولې لپاره فضا جوړه نه وه، ځکه خو زیاتو سیکانو د هندو له نورو برخو د پنجاب ته کډې یوړې. خالصتان ډېر نور توندلارې پیروان وموندل. د خالصتان جګړه اوس ختم شوې ده، خو هر وخت له دې ایرو څخه سپرغۍ رالوتلی او لمبې اوچتېدی شي. په هند کې چې کوم صنعتونه ډېر ګټیالي نه دي، په هغو کې حکومت له ملي شرکتونو سره په نیمایي پانګونه کوي. په هند کې د سوسیالیستي تمایل په سبب ځینې بهرنۍ پانګونې بندې شوې دي، خو هند له هغوی نه پلانونه او ټکنالوژي ترلاسه کړې ده. هند د سارک هیوادونو په سازمان کې غواړي د مشر ورور په توګه ومنل شي. د دې موخه دا ده چې د خپل مالونه د دې هیواد بازارونو ته ورسوي، ځکه چې له هغوی سره د 1 بلیون خلکو بازار دی. په همدې دلیل د دوی د مصنوعاتو بیې ډېرې ټیټې دي. دغه فشار یا باري حیثیت او هندي روپۍ په مارکیټ کې باید زیات شي. د پخواني شوروي په مارکیټونو کې د هند تر نړیوال معیار د ټیټو مصنوعاتو په تړاو مخکې غبرګونونه ښودل شوي وو، ځکه خو اوس دوی د نږدې هیوادونو د بازارونو په لټه کې دي. د جغرافیوي پراختیا په برخه کې هم د هند ادارې له چا پټې نه دي. د ساري په توګه د لوی هند پلان چې د درام واکمني به لومړی پړاو دی، تعمیل قوم بل تصور دی. دا دواړه بېشکه چې له یو بل سره همغږي نه دي. په هند کې د ریاضي پوهانو، ساینس پوهانو او سافټویر تخنیکونو د حساب وړ شمېر شته. هندوان اوس د ډېرو هیوادونو په رسنیو، کمپنیو او پوهنتونونو کې لیدل کېږي. دغه خلک هر ځای خپل ملي هندو مزاج ساتي. د دوی ماهر کاروباري کسان او تجربه کار سوداګر د نړۍ په ډېرو هیوادونو کې پر کار بوخت دي. ډیری هندوان د خپلو ملي او مذهبي موخو لپاره فعال او سک دي. دا د توکم پالنې او هندویزم د ژور احساس پایله ده. د اسرائیلو په څیر هند هم د اتومي، بیولوژیکي او کیمیاوي وسلو زیرمې لري او په دې څانګو کې د څېړنو او پرمختګ په لار کې فعال دي، خو په نړۍ کې هیڅ ځای هم د دوی په باب اندېښنه نه لیدل کېږي. دا د هند د بهرنۍ پالیسۍ او د اطلاعاتو د وزارت او پر اسرائیلو د امریکا د نفوذ او تسلط پایلې او لویه بریا ده. د هند د غرور او سرزورۍ سبب دا هم دی چې په تاریخ کې لومړی ځل هندوانو دغه فرصت موندلی دی چې پر دومره پراخ هیواد واکمني وکړي. داسې ښکاري چې دا هر څه دوی ته هم د هضم وړ نه دي. په همدغه دلیل له هندوانو سره د هندي توپ هوا پیدا شوې ده. هندو دروغ او ټګۍ ته د هنر او فن درجه ورکړې ده. حکومت په ډېره هوښیارۍ او زړورتیا دروغ وایي. په عام ډول هندي ولس او په نوره نړۍ کې خلک هغه رښتیا ګڼي. درواغ او کسب په هند کې فردي او قومي شعار ګرځېدلی. یادښت: لومړی، په راجستان کې چستی دود او اوس هم روان دی چې د هغه له مخې کونډه له خپل مړ میړه سره یو ځای سوځول کېږي او وژل کېږي. په زرګونو مسلمانان په دې لیدلي ووژل شول چې هغوی د هندو مذهب له منلو انکار کاوه. په تېرو 15 کلونو کې 90,000 تنه کشمیریان په ډېره بېرحمۍ وژل شول. پر دې سربیره هند د سیکولر دولت ډنډورې وهي. دویم، په 1940 میلادي کې د تجزیې پر مهال چې کوم فشارونه وشول او کومې غمیزې رامنځته شوې، د هغو تر ټولو لوی مسؤلیت د ماونټ بیټن پر غاړه ورلویږي. که هغه په جبر د ویش پروسه د برېټانوي پارلمان د غوښتنې پر خلاف یو کال وړاندې نه وای عملي کړی، نو د دواړو هیوادونو زیږون به دومره ځورونکی نه و. که د سلګونو زره انسانانو وینې تویېدل او له یو بل سره ژورې دښمنۍ سببونه وپلټل شي، نو هغه لارې به وموندل شي چې د ماونټ بیټن دهلیز ته ورغلي دي. ښایي چې د ماونټ بیټن نوم له سټالین، هټلر، پولپاټ، اسرائیلیانو او توندلارو هیوادونو سره په یو کتار کې ولیکل شي چې په 20مه پېړۍ کې په پراخه کچه د وینو تویولو لوبه توده ساتلې وه. یادښت: د هند لخوا پاکستان ته د امن وړاندیز باید د هغه له اصلي معنا سره وګورو. د دې واضح تغییر چې ډېر یې پروپاګند هم په تړاو کېږي. 3 هڅونکي محرکات دي. الف: هند د امنیت شورا دایمي غړیتوب غواړي. د ملګرو ملتونو د پرېکړه لیکونو د مخالفت په سبب هیله ده چې د هغوی مخه ونیول شي. ښایي له دې څخه د کشمیر د مسلې حل وموندل شي. ب: هند غواړي د پاکستان زړه راښکونکي بازار ته لاره ومومي. جیم: هند په افغانستان کې د خپل نفوذ له زیاتولو سره غواړي پاکستان ډېر تر فشار لاندې راولي چې له دواړو اړخونو به دغه فشار پرې راځي. په دې ډول هند د سولې هیله لري. پاکستان دا هیله نه لري. هند په دغسې دوکهبازۍ مشهور دی. داسې ښکاري چې هند هم نور له دې لوبې ستومانه وي. له دې نه به د سولې وړاندیز ځواکمن شي، ځکه خو تمه ده چې د سولې پر لور رښتیني ګامونه واخیستل شي او هیله ده چې په سیمه کې په رښتینې معنا امن راشي. پښتو ژباړن محمد زبیر شفیقي وایي: لوستونکي باید دې ته پام وکړي چې د دې اثر لیکوال یو پاکستانی دی.
طبیعي ده چې د هند او پاکستان په تړاو په بحث کې لیکوال د یو ځانګړي تمایل خاوند وي. که هر څومره دلته په دې بحثونو کې لیکوال ځینو رښتینو واقعیتونو ته اشارې کړي، خو ځینې نور حقایق له پامه غورځول شوي دي. د هند او پاکستان سیاسي تګلارې، د کشمیر مسئله، د بریدونو لانجې، سیاسي او پوځي وضعیتونه او نور مسایل که هر څومره په بې پرې روحیې وي، هر اړخیز نشي بلل کېدی. د دغو دواړو هیوادونو په تړاو بحث زما له نظره سلره دی چې یو لړ حقایق لري، نیمګړتیاوې هم لري. ما د ژباړې د امانت رعایت لازم بللی، کټ مټ مې ژباړلي دي. دلته د دوو ټکو وضاحت اړین دی. یو دا چې د کشمیر په تړاو د لیکوال خوا چې د مقالې کومه تاریخي ارزونه شوې ده پر ځای ده، خو د کشمیري ولس په باب دواړه هیوادونه د هند او پاکستان ظالمانه دریځ لري. که خبره ریفرنډم او ټولنپوښتنې ته لاړه شي، ښایي ډیر کشمیریان د خپلواک کشمیر جوړېدو پلویان وي. دویم پاکستان چې د کشمیر پر مسله له هند سره کومه دعوه لري، تر هغو ډیر اصولي د ډیورنډ مسله ده. پاکستان د ډیورنډ پر سر د دې کلا کې کرښې دواړو لوریو ته پروت ولس له څو لسیزو راهیسې په اور او وینو کې ښکیل ساتلی دی. لیکوال دې مسلې ته هیڅ اشاره نه ده کړې. سعودي عربستان تر یوه حده قانوني خو مطلق شاهي دولت دی. 8 زره تنه شهزادګان او یو د مراتبو نظام په ګډ د واک چوکاټ او د شورا غونډه د خپلمنځي مشورې شورا جوړوي. په دې نظام کې د لومړي ځل لپاره د سیاسي انحراف غږونه اوریدل کیږي. د پرمختګ او ټکنالوژۍ د ودې رښتینې جذبه لري. دغه هیواد په نړیواله کچه د ځان د منلو لپاره داسې اقدامات کوي چې د سعودي دولت له برکتونو سره همغږي وي. د سعودي دولت دغه مهرباني او برکتونه مخ پر کمیدو دي، ځکه چې د تیلو بیه مخ پر ټیټېدو ده. د خلیج دویمې جګړې د سعودي پر خزانې ډیر دروند بار ورچولی دی، خو بیا هم په وروستیو څو کلونو کې د تیلو د بیو په پورته کېدو دوی یو څه راتکیه شول. پر اسلامي هیوادونو د نفوذ او اغیز هڅې کوي. په هیوادونو کې دننه چې کوم ګروپونه دي، هغوی ته د مذهبي نظر پر بنسټ اقتصادي مرستې ورکوي. د ټولو ناعربي مسلمانو هیوادونو د سرپرستۍ هڅې هم کیږي. د سپین پوستانو په تیره امریکایانو د ایډیال بللو روحیې سره ډېره کرکه پکې لیدل کیږي. د سعودیانو چلند په عام ډول سنجول شوی نه دی. د معاملو ځنډول د دوی د فطرت برخه ګرځېدلې او په عادت یې بدله شوې. په دې تړاو دوی خالص تکیه کلامونه لري. یادښت دا یوازې تر عربو پورې ځانګړی خصلت نه دی. یو لړ نور هیوادونه او ولسونه هم همدغسې دي. دوی د کار د ځنډولو لپاره د سبا ته اصطلاح د تکیه کلام په دود کاروي. هغه سبا چې تل سبا پاتې دی او هیڅ رانغی. د سعودي عربستان خلک د وهابي مسلک سخت پیروان دي. دغه خلک د اسلامي اصولو د لومړني تعبیر پر عملي کېدو ټینګار کوي. په هیواد کې د اسلامي ارزښتونو پابندي کیږي. په شمالي ولسوالیو کې شواګان شته دی. هلته چې د تیلو زیاتره څاګانې هم دي، د حضرت علي رضی الله عنه پیروانو ته شیعه وایي. نوموړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم زوم او څلورم خلیفه و. سعودي عرب د ایران له انقلاب نه سخت اندېښنه لري او د هغه د خپراوي د مخنیوي لپاره بودیجه او پیسې هم چمتو کوي. شیعتوب دوی یو بل ډول اسلام تعبیروي. سعودي د ایران تر پاچاهي نظام وروسته له نوي غورځنګ نه ډیره اندېښنه ښیي. رضا شاه د ایران د 15,000 کلنې پرلپسې پاچاهۍ د دوام دعوی دار و او هر کال به د دې کلیزې جشن منځل کېده. نوموړی د ایران وروستی پاچا او د یو پوځي منصبدار زوی و. مالیزیا داسې شاهي نظام دی چې قانون لري او د حکومت مشران په نوبت راځي. دلته دیموکراسي حاکمه ده او اقتصاد یې ډیر پیاوړی او راتلونکی یې روښانه دی. په دې هیواد کې توند توکمي مسایل شته دي. 58 سلنه نفوس ځایي خلک، مالایي قوم او مسلمانان دي. 32 سلنه یې بودایان، چینایي د ولسي مذهب خاوندان، یو شمېر غیر مذهبي مسلمانان او عیسویان دي. همدغسې دلته تر ویش وړاندې د هندوستان خلک چې ډیر هندوان او لږ یې مسلمانان دي ژوند کوي. سیاسي واک له مالیزیا سره دی، په داسې حال کې چې اقتصادي ځواک بیا د چینایانو په لاس کې دی. تر ویش پخوا ورغلي هندوستانیان زیاتره د لاسي صنایعو کاروونکي او هنرمندان دي. د معیارونو د لوړ ساتلو هڅې کوي چې د سوچه مالیزیانو د توکم په ګډون د غوره اقتصادي پلویانو ترلاسه کول ممکن شي. دلته د ولسواکۍ بوختیاوې ډېرې په لوړه کچه دوام لري. لویدیځوال په دې دیموکراسۍ کې نیمګړتیاوې لټوي، ځکه چې دا د دوی د ولسواکۍ له تصور سره اړخ نه لګوي. د اوږدې مودې لپاره د مالیزیا صدراعظم مهاتیر محمد د لویدیځ په مقابل کې سر ټیټ نه کړ. اوس سره له دې چې
هغه صدر اعظم نه دی، بیا هم په لویدیځ له نیوکو مخ نه اړوي. چېرته چې د لویدیځ له لوري د مالیزیا په کورنیو چارو کې مداخله کیږي، نو مهاتیر محمد یې په مخ کې دریږي او مقابله یې کوي. د مالیزیا په ټاپووزمه کې منځلاری اسلام دی. په ختیځه مالیزیا کې صباح د بورنیو په ټاپو کې یو بنسټپال حکومت جوړ دی. اسلامي ګوند په شمال ختیځ ولایت کې کلانټین کې انتخابات ګټلي دي. تر هغه وروسته یې په ټرینګونو کې هم ګټلي. دې ډلو ته بنسټپال وایي.